لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا، فطوبى للغرباء. نزل الله حملا سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها فرق المقلب أوان السامي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله جل جلاله ومن ولوه لطول دنيا الإنسانان او دی ټولې دنیا د جناتو په دنیا او د آخرت کامیابی دا په پوره پر دین اسلام باندې ژوند تیرولو کې کېښودلی ده. او الله جل جلاله د انسانانو د جناتو دپاره د الله پاک طرف نه دا پرېښوده خبره فیصله شوده خبره ده. که چېرې دوی کامیابي اوستل غواړي، مشري اوستل غواړي په دنیا او د آخرت، هغه الله جل جلاله دین اسلام د هغې لپاره شرط وګرځو. شرط چې کوم دی، د دین اسلام دی. څومره انسانان چې په دنیا کې دي، که دا کافران دي، نو دوی د ژوند تیرولو دپاره یو لار جوړه کړې ده. ښه ورځ کې ژوند چې کوم ځای کې تېرېږي، نو دلته ځانته یو لار جوړه کړې ده. رسم و رواج ورته وي، طریقه ورته وي، هر څه چې ورته وي، خو په عربۍ کې هغې ته دین ویلی شي. څومره انسانان چې دي په دنیا کې، او څومره جنان چې دي، خو بیا الله جل جلاله په ټولو ادیانو کې د مونږ تاسو دپاره چې کوم دین خوښ کړی دی، ان الدین عند الله الاسلام، د اسلام دین الله خوښ کړو زمونږ دپاره. او بیا الله جل جلاله ارشاد مبارک دی: ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. دین اسلام نه بغیر، یعنی کومه لاره مې چې سړی اختیاروي، نو الله وایي ما به دا درسره قبوله نه ده. دا به دین دی، دا به ما ته قبوله نه ده. الله ته قبول نه دی انسان. او دا دین اسلام دومره لوی د خدای پاک نعمت دی، یا دی چې الله پاک چې کوم دی، اتلس زره مخلوقات پیدا کړي دي، او دا په څلوېښت زره عالمونو کې ټول یعنی یو کتی سمیه سره لمونه ده. دا دین اسلام ته خدای پر دمر لوی نعمت دی چې د ټولو کائناتو د ټولو عالمونو بقا چې کومه ده، د بقا دا رومدا چې کوم دی، دا الله جل جلاله دین اسلام پورې تړلو. د دې بقا، د دې آبادی، روانگی، دوانگی د دنیا سیزونو سره نه ده تړلې. کارخانو سره، خالیو سره، او دیهات و قصبات و سرا، باغون و سرا، او مل و مال سرا، دی تعلق نشتره دی، دی سر تعلق دی دن دوستان. بلکه دی دی بگا چی کم دا، نواس شده دی اسلام دی. در روح دی روح دی دو سبیع در عالمون و روح چی کم دی، در دین اسلام اللہ پاک کر زوله دی. حدیث پاک رضی تعلیق کم دیمورتا سطور مخیط بدا خبر را گلی بی، چې تر څو پورې په دې کې یو مسلمان ژوندی دی، یعنی یو مسلمان ژوندی دی، او یو مسلمان سره هم دین اسلام د ده جبې پورې پاتې شوی دی، نو ټول کافران په باندې او عربه د انسانانو آبادې دی، داسې د جناتو آبادې نور عالمونه. خو یا دی چې دین اسلام ختم شو او په دې کې یو مسلمان دی، یک یو پاتې شو، او یک یو سره هم د ده د جبې پورې دی پاتې شوی دی، چې الله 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 وي.
نداییه که مسلمان از دمره قدر حصه دین اسلام لرون که پعلان در جلاله حکمان دمره گرانده چه دل خاطر با اللہ پاک دا سلویخ زر عالمون چکم دیده و بکا ساتی دیده دی جون تعلق دادی یکی و سلویخ کتول و ایسی دیده سر دی اللہ پاک دیده دیده تعلق دی مستان و چه بکم و ریز بانده دا یکی دوره حصه لرون که مسلمان دے وفات شو مر شو نو با اخت و ریز با اللہ دل جلالهو دا صدیق و صدیق غر علی مرتبہ دا حفظ خاص ما تضرورت نشتے دے انسانی و شکلی ما تضرورت نشتے دے تاسو دی خاریو تاسو دی کورو دی بنگلو دی باغونو دی سرو دی رسپین دی مرین ما دی ضرورت نشتے دے بلکہ دنیا سر چا سمر تعلق ساتی کدا دول ازمکی واخلی و دا دول کارخانی واخلی خالی واخلی و بدی که بیدا سمر انسانان چا واخلی و بیدا نبور مخلوقات واخلی و بدی که چی بیدو ای دنیا سر چکم دا اخدو تعلق دا دول چرا جمع کن و ای دیدی قیمت دی اللہ پر پنیز دی ماشی دی وزا و دیدی ماشی دی وزا ماشی سے ایسیت دے دے دول یادی چی دیر تعلق دماشی دی وزارم حیثیت نشتا دی کلمات شتا دی نو اللہ دل جلالو ہوں دین اسلام صبر دل دولت پیدا کردی چه پور کائناتو بکر ہے غیس رو پردار نا غیس رو پردار نشتا دی دنیا دی بکر تعلق ناری وزیر زمان سرا و وزیران سرا دور دورو نادور والا سرا و کارخانور والا سرا و خالی والا سرا بلکل تعلق نشتا دی نشتا دی تعلق سرا نوستو او بدل دین اسلام جون داسی و جون دے چه دا اللہ جل جلالو بر هر لحاظ سر کامل و مکمل رسول دے کول انسانان و جنات دے بارا دین اسلام او دین اسلام کامل و مکمل دے دیکی نمگر تو دے دست شبک نئے پاتشے جدا دیمگر دے نا دا کامل و مکمل دے هر لحاظ سر کامل و مکمل لے اور دین اکملیت دین اسلام دی اکملیت اکملیت و اکمیت چکم دیلو اور اخبر رضا اللہ جل جلالہ بخبر بانے دین اسلام تصدیق کو اللہ تصدیق کو اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام اللہ جل جلالہ بخبر بانے فرمائے زمان پر نسبت دین اسلام دی اور دین اسلام نے بغیر مات عمل قبول نہ دی اور دین اسلام دا سنے چرا پہر لے حسر کامل و مکمل دی کامل و مکمل دی اور خودی نعمت دی اليوم اتممت لکم دینکم کامل و مکمل و اتممت لکم نعمت خود نعمت پر پتا سبانے تمام کل اللہ فرمائی دا تمام پورا نعمت او دی طول دی پارا دی نعمت از دکھا چی کافرم که دی دنیا دی شکلو نفیدی خلی دی در والی دین اسلام دی رازد دی مو دی مسلمانان دی وجد دی نفیدی خلی دی کافر ایس قیمت نشتا ایس حیثیت نشتا دی از دکھا وی چی در کامل و مکمل دی اللہ جل جلالو مو مختدہ طول انسانان اور طول جنات در قیمت پوری جسم را راتون کیا او دے اللہ پا علم کی ہوئی چہ دے کم زمانی خلق او دے کم ملکون علاقو خلق پا خورا کے سمرا مخی کی ہوئی او دے پا اسپنا کے سمرا مخی کی ہوئی لگی کے سمرا مخی کی ہوئی ای دنیا پا شکلنو کی بو ترخیری انسان چی دنیا تری دا پا کم سطح کی مخی کی جی دا دے اللہ پا علم کی ہوئی دانا چی پورت پتا ہوئی در طول تا قتل دی اللہ او دے اغیر مطابق کامل اور مکمل دین اسلام اللہ مشتاق او دا نعمت دے دے دونو دے پارا نعمت دے چھے تر سو پوری دے قسم ہے چھے ماں عرض ہوگو یو کسوی او خلے پوری دین اسلام ضرر در حصہ دا او دا رد دے دے دنیا بنو رانیش یعنی او دے کافران دے پارا نعمت دے گنا چھے غیر دیسی نفیدی اخری دے گئی کنا لے دو تا دعا کری مسلمان تا دے دعا کری او بے اللہ جل جلالو فرمائے وردیت لکم الاسلام دے اللہ ہوئی چھے ماں پشکو لتا ہے دے انسانان و جناتو دے پارا اللہ نا پشکو لتا ہے اللہ چکم شے پشکی تا سو پڑا سو چکے
جواب سنتی که دلو چطوری جلن خوشینا مولانا سن خود زن نباره جسا شیخ خلو سو سود آخرون رو پایی که چانم آبا که گورو گورو چی کم یا شیخ چی کم دلو خلق خستن خستن اکن نمیره قد نر آخرون زن نباره نو اللہ مشتاصل برد اکن چان کرو نه چا چان کرو؟ اللہ بخبر من چان کرو از دید اسلام چی کم دلو دا یو جن من دی جن ای بودو تاسو دی انسانانو چپا کم زیگه جن راکتے دی انسانانو دی جناتو چپا کم زیگه جن راکتے یعنی دی جن تیرین لطو خبر دی یو خدا دی چی دی اخپل دی من چاہی جن دی اخپل مرضی والا جن دی او یو دی اللہ باق دی رضا کی دو والا جن دی اللہ دی رضا والا جن چی آبا دی اللہ باق حکول دی دی اللہ باق حکول دی دی اللہ جل جلالہ طول حکومت دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ مانی پورا کل نمسش دین اسلام دین اسلام دین تاجر تا پا تجارت کی دی اللہ حکومت راتے دی زمیدار تا پا زمیداری کی دی اللہ حکومت راتے دی حکومت دارو تا دی حکومت بہدو کی دی اللہ حکومت راتے دی کارخانوں تو دی کارخانوں بزے کے لئے اللہ حکومت راتے دی سب حکومت دا سیدی چاہے اللہ پاک کولو حکم کرے دی اور سب حکومت دا سیدی چاہے اللہ پاک مشتا سکو لے گئے نا منی کری ہو نو در اللہ پاک در طول حکومت دی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ترکیو دا کلنو دا دین اسلام دی خاص دی اللہ پاک ہر حکم چی سنگ اللہ وریو خلا دیکھنے چی ملو تاسو یعنی خپل مردی مطابق کو یاد رکھو دی ہر حکم پورکول دی اللہ دی چاہت مطابق دی اللہ چی سو ہوئی چی دا حکم تاسو پورا کی دا اس طریقے سرا کہنے جی نو دبا دی اللہ پاک کون حکمنا دی اللہ پاک دی چاہت سرا حکم پورکول دا دین اسلام اوز پر جن گرانے روزی جندوں کی رہشی اللہ جل جلالہ فرمائے کہنا چی پا دینو کی دین اسلام ما تاسو را کرو او بغیر دین اسلام دی مات عمل قبول لدی او دین اسلام کامل مکمل ہون دی او دا دی ما نعمت دی کنو دی پارا او من چا اکڑ خوش یعنی ما خوش کڑی دا سو دی پارا اس پا جن کی را ننوزی ندا خود بخود پا جن کی نرزی پا خود را ننوزی پا جن کی پا خود جن کی را ننوزی بلکہ دی دی پا جن کی را نوستل دی پارا او پا جن کی رتلل دی پارا دا مستقل محنت دی و مستقل اخواری دا لیکن سنگا آن یو دی پوی خبر دا که سوک دا ورانی چیز دی قرآن حافظ شما نوز مشتا سپور چی کم دینا دی قرآن حافظان بنونا تو دی قرآن حافظان نیو مو دی قرآن حافظان ولی نیو صفا خبر دا مو دی حفظ دی پارا محنت ندی کرده حفظ دی پارا مو محنت ندی کرده چاچی دی حفظ دی پارا محنت کرده حفظ ما مدرسه که داخل شوی دی او بی حفظان سر شکوری دی اگرش پیزو رو شکر بود کاری تیر شوی دی نه اول قرآن سو بی حفظان دی دست دی کنه پس چای محنت ندی کنه نه اول حفظان دی بسا شپیت کالا بی ابا وجود بی دیده چه مسلمان دیو دی مسلمان پا قرون که پیدا شی مسلمان مل پا تن کی وسی بو خو موگا حفظان زکنه چه حفظ دی پار محنت ندی کنه در امور رو تسو تو دین اسلام علمان دیو کل دیو علمان ولی علمان دیو نو ما که خبر محطه دی چی مو دی علم دی پارا محنت نمی کرده علم دی پارا مو گا محنت نمی کرده دی علم دی پارا مستقی وقت دالا وی مدرسه که بدا خلا خلی استازان سر و کتابی روی در جولان شروع کیجی تر صحابی و ثانیه بدا گروپ چلی گی نو دا اگه نا پس تا بینه چه او سو بود در تیر کدیس جوشی علیم جوشی تو علیمان رو بتا سوزه کنی چه مو دی علم دی بارا محنت نده کنی حافظان دی بیو چه دی حفظ دی بارا مولا محنت نده کنی نو دک کرن کی پور پور دی اسلام چه کم اللہ پاک دی مولا تاسو دی انسانان دی جنات دی غشتون که دی اغم پشن کی کامل او پور زکا نشتا چه دی بیو بارا محنت نده کنی او دین دی که مست مغالطه دا پرتوه چه بز مسلمان پوک پیدا شه ما دسته چه ما سر بس
ya çenemiz de biridi, ya çenemiz de biridi, ya Allah'ın ne haber basmına derdin böyle de. Ne pura pura din İslam çıkıp ki Allah'a pahar bir muhut asına uçtur kere, ama prajın kezdeki pura pura dişten, çe ağa de para muhtasın mehnet ne de kere, hali mu ne de kere işte. Ve o sebe cemaat arzu kuçin din Allah'a pahar izdiyet zed kimeti de, ne tak karengi, Allah Celle Celaluhu ki sebe din kimeti payda kere de, tersi de din mehnetum de zed kimeti. Lakin tüylü kimeti dolar de din mehnet. او دې دین مهنت چې کوم دی دا کار لا پاک چا نه رسته دي او خلقونه لا پاک دا نه رسته دي په انسانانو کې دین اسلام رتن دی پر چې کوم مهنت او کوم خواري او کوم کار دې پر الله دې جلاله خو په عالم واحد چې څومره انسانان دنیا ته رسول کیو او څومره جنات دنیا ته لا پاک رسول کیو نو دا ټول په ټول باندې یعنی عالم واحد لا پاک محمد کیو پاره کې بعضې روحونه داسې وو ارواح داسې وو چې هغه دې وویل چې موږ جوګونې بولوني دا به داسې په تېرې کې روانې پره کېږي جوړونه کېږي نو بعضې روحونه داسې وو چې هغه رڼا ته خطا برېښنا ته خطا فرشتو ته پوس کو چې ای باری تعالی دا ټول خو چې بندانو په یو شکل کې دي خو بعضې به کې داسې وي چې دا پره کېږي دا څوک دي نو الله جل جلاله ته انصاف وکړلو چې دا به په دنیا کې د انسانانو رهبانی وي نو د دین د مهنت کوونکو یوه ډله عالم ارواح کې الله پاک مخکې نه وي سکي مشتي وه یوه ډله یو جمعه یو لک څلېر زره کوم بېش په تعداد سره یا په کوم ډله کا یاس کوم بېش تعداد چې سمه نه نو دا الله پاک مخکې نه وستي وو چې دی د دین مهنت کې دین د کار کې څنګه دین د الله په لسکي وتي دی داسې هغه مهنت او هغه خواري رستلي چې پاره سره پورو پورو دین اسلام د انسانانو جنات په ژوند کې راشي دا خواري دې مهنت ته پر مله پاک یو ډل مخکې چې کنه چان کړی او وسیلې چې هغه انبیاء علیهم السلام او انبیاء علیهم السلام ته تسلیمات د احستې وی چې دا الله پاک بار راه چان کړی دې مهنت دې کار مستی مستی دې کار دې پاره دې مهنت ته پاره او دې نکار دې پر مخکې مستی شروع چو دی بزی پا دنیا کی او دا او پا انسانا رو که جنا تا که با دا جی کمنی دین بجرون که را وستو دی پا به محنت بیو خواری مکنی و دا وقت که دین جمعت بستر شو سنگل دین کی موتی دی دا سی دین تو محنت که اونکو دی پا را اللہ جل جلال هو یو که یو دا دا انبیاء علی مسلمات و تسلیمات و استری و او آوی پا دنیا که دی اللہ دین دی پا را خواری کن محنت بی کن اوس انبیاء علی مسلمات و تسلیمات و په دنیا کې استاد نو بلکې برای راست الله پاک دې بیا له صلوات او تسلیمات تربیت کوي تربیت کوي الله پاک به تربیت کوي ایمون نبی صلی الله علیه وسلم چې څو وخت اولدی وحی به هغه لا نو په دې وخت کې یل جبرئیل السلام ورته وایي چې اقرا ته وایي قول له رب څنګه ماشون تخور استاد یې شي علی با تاسو ته وایي نو په دې وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم په تاسو ورې جواب سره کو چې ما هغه به فراره زه په پړ ورنې ان پړ یو د یو په پیج ویل السلام را لږ کول ځانت او به و دوی چې په به و دوی ویل السلام چې ما هغه به فراره زه په پړ ورنې مې به پر کول به را ته راځي نو کومه په دې باندې مو ته ورې دي چې کرا بسم الله به کړل دي خلق خلق الانسان من علق یله دا آیتونه د آیتونه دوی واجب دې سنت نه ما از دې په وکړ چې د انبیاء علیهم السلام د تسلیمات او تربیت برای راس الله پاک کوي نبی له خپل ځان نه یو خبر نه کوي والله انت فان الهواء ان هو الا وحي يوحى الله پاک تر څنګه قدم په قدم باندې د انبیاء علیهم السلام د تسلیمات له خبرې وکړه نو دا ټول چت کار او ټول زین کار چې په اړه مې وایي چې الله پاک دې دې پاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وسلم پیغمبر دې ټولې دنیا کافرانو ته راځي مکه کنه دې کافرانو سره دران وزیر اعظم او غړ غړ داسونه چې راځي مکه کافرانو ټول کافر دي نو دا کوم په ټول چې راځي مکه دا دې ما ټول مسلمان دې خو به خو راځي نشي کافرې سي سي
Bir ses yedin işte dedi. O bir işte, korkak olmadım ya. Kâfer. Hatta bu Müslümanın çevresi, bu Müslümanın çevresi ki. O belki meçhul karşı mahir. Yani devam edip her sıra. Tüm bir Müslümanın ilim vala. O da rengi beli, suluk vala, o da korkak acaba ki. Ne diyor, tabi bu kamptan işte. Tabi ne halk de. Cevbi iman bahalatı sahab-ı kerem katılidi. O be, yani iman bahalatı kenar. او بیایید که طول دنیا مسلمانان چرا زیکی سرد طول تابعین بدی اصحابی مکم تنشی رسیده صحابه صحابه چی یو صحابی بی صحابه مثال پشند دستور دی او پر کم ستور بسی چه تاسو لار لی تاسو با منزل دورسی کهی بدو اوچت خلق او بیایید که طول مسلمانان او تابعین او طول صحابه را جمع که ندی نبی مکم تنشی رسیده انبیاء مسلط و تسلیمات دور اوچت مقام اللہ پاکر مجھے رکھڑے دیں او بیل اکور پتول بانی چھ مسلمانان رہزے کے تابعین رہزے کے صحابہ رہزے کے انبیاء مسلط و تسلیمات نفتے دور اوچت مقام اے مستعص نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم او سمور لطا ستا اندازہ لگو چھتا سمور اوچت کار دیں چکار دے عظیم کار دے برائے راست اللہ پاک دے بیان مسلم و تسلیمت و رہبری تربیت کے اول کار بستا اللہ پاک دے کار بستے دے او بے تاریخ انسانی یعنی دم علیہ السلام دے وقت لے تنن تاریخ بلگا سمرچ تاریخ دے انسان یعنی جنات ہو نو تاریخ انسانی دے خبر خی چکم کسان دے پیغمبران خبرانو نے لیدہ چکم کسان دیکھو چک کروڑو پا کالگونا خلق نل برزخ کے پراتے دی لار دی تیر شوی دیوس پراتے دل دی برزخ کے اوٹی دی ای دنیا دا جون دی موقع دی لاس نا اوٹی دی ام خلق خوب آر حال تاریخ انسانی دا خبر آخی چکم خلقو دی پیغمبران و خبر اومن اللہ یعنی ایمان دی رو عبادت و پر حس را ہوئی کامل و مکمل انبیاء مصطلاب و تسلیمات و پس لار دی دی اگو جون دی اختر کردی دی نگو دا صرف آن خلق اللہ و تیری چیدہ کسان کامیر بواس اور جکم خلقو دے پیغمبران و خبرن ندر ہو دی دی یعنی دے خبال مردی جنے تیر کردی دی دے خبال چاہت مطابق جنے تیر کردی دی لیکن دا ہر سوکو کن اللہ کول ناکر کن آنن بنا کامل کی برزخ کے براتر ہی وقت دی واپس نشید دے بس دے بس نو انبیاء مسلمات و تسلیمات و چا خبر اومن اللہ و خود کامیر کن چاچی دن بیاری مسلات و تسلیمات و خبر اومن اللہ و طول پر روبا نخده اینا کام کنی دی کدا بادشویان نمرود بادشاہ تیر شویده فیرون بادشاہ تیر شویده آدار ای کوزیرانو ارو رکو مالوارو کالون پشان سمر مالوار سرا او کدار اینی مثال پتوبانی دی باهم والو او کد اکسریت والو او کدا چکم دی قوت و طاقت والو در طولی خبری بوجود تاستان در پاک پخبل قرآن مجید کی مستصدہ خبر خیلی چاہتا ہے اگر طول پر طول خدیسے کردی ناکام کردی بلکہ تربیب ہوئی چلی پیغمبر سر رشتہ در رشتہ در نوح علیہ السلام خود دی دی کنان دی رشتہ وزر دی زوی رشتہ را خود کنان دی نوح علیہ السلام خبر رو نمان اللہ اور دی نوح علیہ السلام چکم جن دی اللہ پاک نرولی اگر جن دو نمان اللہ اللہ جل جلالی ہوں نوح علیہ السلام خپل زوی چه سوخت دے اللہ پا حکون مادے دلو مانے پر دنیا کی عذاب راولا پلار و تغوری او زوی تا واسفی چی یا بودی یا کم مانے زوی راشا منتا دی کشتی تا راشا دی چی بچ شی ندیو دی چی نا زن را زن را زن را بل سوکی توکر رم او زو بچ شما نوح علیہ السلام پیغمبر دا خپل زوی تا واس کئی چی نن دل بیر سوک بچ کدلو را نشتا دی او پلار و تکتلو او بوچ کم دے زوی ہوئی اور اطلاق بستر کے مخامخ مانی اب خلقوں کی دیم لارو حلق شو نوح علیہ السلام وعدو کو چدا خود امان لیا اہل نو اللہ پر مدد سوئی انہو لیس منہ دیستا دیا اہل نو دی خریشتہ او خولا چید نبی خبر چاونو من اللہ وکی تل نے پیدا شیر دی کہ خبر کور را لیدا او کہ خبر نسان بطور مانی زوی دی او کہ پلاوی دی ودی نوح علیہ السلام لا دی پیغمبر خبر ندر من دی
درګوز دې ناکام کړی دی. دا د ستور د دنیا د پرالله مقرر کړی دی چې چا خو د انبیاء علیهم الصلوۃ والتسلیم خبرونه دا کامیاب شو، چا چې ونهمله د الکول په ټول باندې ناکام دنیا نه لاړ دي. اوس په ټولو کې اخر کې نیولو تاسو نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تشریف بل دا خاتم الانبیاء چې کوم انبیاء علیهم الصلوۃ والتسلیم جمعات او ډله پاره میروان کې الله پاک ویستلی وه خاتمه یې په چا وشوله؟ یو ستاسو نبی محمد صلی الله علیه وسلم خاتمه وشوله. تر دې چې د قیامت پورې بل نبی بل پیغمبر نه رسېدلی وي خاتمه وشوله. او بل چې مخکې کوم یعنی امتونه مخکې وو د پیغمبرانو چې کوم مخکني امتونه موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام یا نور انبیاء علیهم الصلوۃ والتسلیم چې څومره امتونه وو نو دغه ټول امتونه الله پاک د موږ ستاسو په دې امت کې زم کړو یو ځای کړو چې تر ورځې د قیامت پورې چې دوی یو امت وي او هغه د موږ ستاسو نبی محمد صلی الله علیه وسلم امت وي چې د موږ او تاسو کوم جوړ امت وي دا یو امت شو. اوس به سید نه چلیږي، یهودیت به نه چلیږي، او نه به چې کوم دی نور امتونه چلیږي. دا امت یو شو. مخکېنی چې څومره آسماني کتابونه تورات انجیل یا چې کومه سل صحیفې او زبور دا په قرآن مجید کې نه ده. تر اوسه د قیامت پورې چې لیدونکي کتاب دا قرآن مجید الله پاک یو کتاب چې لیدونکي دی، یعنی امت یو او کتاب هم او تر اوسه د قیامت پورې رسالت چې کوم چې لیدونکي دی، رسالت هغه د محمد صلی الله علیه وسلم. بس خاتم النبیین دی او خاتم الامم یو موږ ټول متنا خاتم شو په موږ باندې او کتاب د نوم اخري کتاب دی په کې ماته پوری چې دې کې دا امت یو دی. بس بلکې دې اهل کتاب ته مل الله پاک आवाज وکړه چې کوم اسماني کتابونو دې ته आवाज شو یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله عمر مبارک د نبی علیه الصلاۃ والسلام دریش په تکانه سلویش کاله نبوت د مخکې او دریش کاله نبوت ته پسته دی. دریش کاله د نبوت ته دیر لس کاله د مکې مکرمې دي او لس کاله د مدینې د نبوت کې ولې دي. نو اوس هغه مهنت او کار چې کوم دی پر الله پاک یعنی پیغمبران وستو هغه کار او هغه مهنت چې کوم محمد ختم انسان او کله زه مو شم دا ټول په دې باندې الله پاک ذمہ دار او ګرځي ذمہ دار. حدیث په روم بابا دا خبره کوله چې یو یو فرد دې امت چې کوم دی کدا هر څو یو کله صدیق خدیجه رضی الله عنها واخلي دا قیامت پورې خري چې څومره یعنی محمد علیه السلام پر سلام مسلمانان امت ته یاد ویل کوي نه یادې چې دا خاص وصل مسلمانان دي چې یو یو فرض مدار دې ګورو امت نه سره نه دي جنات او یو یو یعنی ټول فرض مدار دې یو یو کس فرض مدار دې اوس شي دې مدار دې زیرو داری چې کوم ورځ نه هغه د دې صلی الله علیه وسلم باندې الله پاک قرآن مجید را وستر شروع کړو دې کړه بسم الله به کړل دې خلق نو واخلي تر اخیری آیتونه چې کوم نازل شوی دي دا پوره پوره دین اسلام په کومه سطح د ایمان کې دی الله پاک غوښتونکی دی
بکم صدر عبادت چې انسانان غوښتون کې دي، بکم صدر معاملات او معاشرات باندې غوښتون کې دي، او بکم صدر اخلاقیات باندې الله په غوښتون کې دي، په دې باندې ټول انسانانو جنات راوستل تر قیامت پورې دا د مشتاسه زموږ د عجیب بچل موسې بدای موږ لازم ودارو ګرځو لکه څنګه چې د قیامت پورې د انبیاء علیهم السلام او تسلیماتو نه ورته پوس کېږي داسې به د موږ ورته د امتن ته پوس کېږي بلکې د موږ ورته څو امت دا خبره وکړه وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شهیدا. بعضې قومونه به د خپلو پیغمبرانو نه انکار وکړي چې موږ د دوی د ډله رسولې بیا د شهادت په طور باندې د موږ او تاسو ته امت راپېښېږي، د موږ امت راپېښېږي. هغې وویل چې یار د محمد علیه السلام امت ګواهی دې خبرې الله جل جلاله ووایي کې چې اې امت محمد حشر په میدان کې د قیامت په میدان کې الله به د موږ تاسو امت راغواړي او بیا موږ به چې تاسو ګواهی ورکړي موږ به ګواهی ورکړو. او چې کله موږ ګواهی ورکړو د دې موږ په ګواهی باندې مې ګواه محمد علیه السلام دې موږ ته یو کار مې لوښې دې موږ ته یو مهنت مې لوښې دې پر ټولې دنیا انسانانو باندې رحم کوو. یو ټولې دنیا چې څومره جنات دي که دا کافران دي که دا مسلمان دي په دې ټول باندې مهنت کوي دي او داسې مهنت کوي دي جهان هر فرد امت چې کوم دی دا په ټولو ټولې دنیا اسلام باندې راشي په دغه سطح باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دیرش کاله محنت وکړو دیرش کاله حضور علیه السلام محنت کړې ده داسې نه ده او په دې محنت کوو کې په نبی علیه الصلوۃ والسلام کوم شما د هغه صحابیاتونه او د هغو بچونه او د هغه صحابونه چې هر څه په ځان باندې سختې تېرې کړې دي دا یې په ځان باندې تېرې کړې دي دې ځوانانو کوم توپ قبول کړی دی دې بچوانو یتیم توپ قبول کړی دی او دې صحابه کرامو لوګې تند برداشت کړې دي تېر کړې دي او لاړ دې دی الله په لړې کې ټوکړي ټوکړي الله په ځان رسول دی خو موږ تاسو قیامت پورې انسانانو لپاره یو لار یو لار چې دا یو لار ده او دا یو ستاسو کار دی دا دوی یو مهنت دی الله موږ سره کړې په ذمہ داری دا کار دا مهنت موږ شروع سره کړې دی موږ سیمه دی اوس او پورې پورې دین اسلام باندې راتلو دی پر اولنۍ چې کوم بنیادی مهنت پکېږي چې هغه د خپل کار شروع کړي د دې ټول پیغمبرانو علیه الصلوات و تسلیمات مشترکه خبره چې وه مشترکه چې پاره کې ټول انبیاء علیه الصلوات و تسلیمات یو دي هغه څه شی یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله. د دې ځینې کار شروع شوی دی او د دې ځینې مهنت شروع شوی دی انسانان د الله پاک په دین اسلام باندې راوستلو لپاره یو د کلمې د الفاظ دي او یو د کلمې ورته حقیقت دی او د کلمې ځای چې کوم دی د کلمې تخت چې کوم دی هغه د انسانانو زړونه دي چې په زور کې دا خبره کېږي چې د الله نه کېږي د الله د غیر نه اسم نه کېږي. قول یا الله دې په خپل قدرت سره کوي او الله جل جلاله هیڅ شي محتاج نه دی. د الله نه مسیوا چې دا سمو سره یې سره لګولې دي او ټول مخلوق دي او دا کوم هو مخلوق چې کوم دا مخلوق دي دا پیدا کړی شی دی او دا د الله غیر دی دا ټول په ټول باندې غیر چې خپل سره دې څه کار کول غواړي الله نه دې کار ونه کړي چې واج سب الله هو الله نه کیږي ولله غیر نه کیږي. سمره چې دا الله غیر دی دا مخلوق دی هیڅ هیڅ نه دی دا ټول مخلوق دی دا کلی شی دی لا اله سمره چې موږ تاسو دا الله کوم مخلوقات خلیږي دا سړي په سړي د زمانه ادمونه نو دې دی پیدا کولې تنه تنها یو الله او دې په پیدایښت د الله پاک سره هیڅ څوک شریک نشته. څوک هم سره شریک نشته هغه یو دی هغه یو دی هیڅ څوک موږ سره شریک نشته. او دا لري دا سوره چې موږ تاسو سره موږ خريږي دا ټول ملکیت دی الله دی چا ملکیت دی دی الله ملکیت دی موږ انسان خپل بلونه باندې کار باندې موږ واړه بیماری
Munuvar buragan buragan kilu, munuvar cemre, munuvar cemre kilu. Dağın da sürüm alıbın içindeyi, dedi da mülkiyat de çani, de yok Allah'ın mülkiyat de, avali ki Allah'a bak sana hissuk şeriku, nişte de. La ilaha. O dedi, tuğru sattın ki, palan ha, palan ha, sattın ki, zanutun kurakavun ki, la sırf yok Allah. Rabbul alemin de, emmi oğlan esne bakmaz ki de, tamam tarifuna khas de, Allah ne bari de, چاہا پالنہار ساتھوں کے لئے کوئی کنو مخلوق کا پالنہار ساتھوں کے یو کد انسان ہم ضرورت نہیں دی یو دا چکم یو یعنی سلویز در نور علمون دی ہر علم خوراک مختلف دی بلکل مختلف خوراک نہیں دی یو یعنی دغا یعنی دماشو بر خپل پر یعنی خوراک دی ادار ایک دیز مارغان خپل خوراک دی مایان خپل خوراک دی پا مایان که کم که مخلوقات بیشارت دی اگه خپل خپل خوراک دی او هر چاہتا پا خپل خپل وقت بانی دیگه دی ضرورت مطابق دیگه دی مزار مطابق دیگه دی ضرورت برکر رو ہے یو اللہ اگر سر سو پدی کی شریک ہو لا الہ رب العالمین دے علمون پا دنہار دے علمون پا دنہار دے ولو گوئی جب دے کہ داکم کس محالات رسی دے دے حالات را وستلو والا ہونی پا دے اللہ نمازی اپن ست نشتا دے گو اس سوڑوں نشتا دے ہر کس محالات را وستلو والا یکی والا دے خالق اللہ ملکیت کے اللہ دے طول مخلوقات اللہ پا خبر قدرت سر ساتی پس آتنے کہ اللہ پاک دے اسباب و مختار دے کہا ہو وانی ٹک دے اسبابوں سر دے پر خواہ اسبابوں کے دے اسباب و مدری سر پالے دے اللہ کے ہو کہ اللہ وانی بغیر اسبابوں دے اللہ پالے دے اصحابی کہا فی اکم تیر شکستان تیر شوی دی اور پاک کے دریس اور نہ ہم پرالا دریس اور نہ ہم پرالا دی خورا کرے دے اسحاب کرے دے اور دریس اور نہ ہم پرالا ابراہیم علیہ السلام چی صاحب بیدا شوری کی معصومون مورد دی دورن دی ویرنا اگر چی کندیم زنگلتا یو بلو پیوہار کی واشونو اور دی انتا کی پروتو انتا کسی حفاظتی اللہ اکولو اور بے ساتن حسن کوئی خپل او کٹا کو تا چھپی خپل او کٹا کو تا چھپی دی اگر او تا پری بھی لگیشی اور دی بلنا ستر کٹا کو تا چھپی اگر او تا شہد بھی لگی وصبر چی دی معصوم یعنی کلکوارے اور مضبوطانے پر پیزل سوزی پر پیدا کیشی پہ یہ اولیس کے بدے دمرا مخیر دمرا یہ پالنہار سوکتے اوزرین احب رشتا پیغمبران میں نے دیدی بارو چیدان کریمی مہنے یکی پہلے زرکی نبوزی زرکی نم خو زمان سبر زمان چی دی تا پول بیل میں نے غیر مرکتے کبوت نیشتا رہے خو زمان کمی دی اللہ غیر کون کل دا اللہ غیر دے اللہ دے غیر بکی بلکہ وہ سب ضرور بھی کبھرون مرشوانا چکم تربیت کیلی لگیا رہے وکم نظام تعلیم کسی دیلی اور کوئی نا بدا خبر کسی دے اللہ دے غیر بکی اللہ دے بکی دے اللہ دے غیر بکی کدا شمار سن تلالو کدا زی تلالو ایدے بس رکی دے اللہ دے غیر بکی دے اللہ دے غیر بکی دے اللہ دے غیر بکی دے سر کی سنگا اللہ دے غیر بکی اللہ جل جلالہ فرمی چھے دازر زمان دے مومن زمان چھتے مومن زمان سے شہی زبادے کے غیر نہ برداشت کن چھے تو پتے کے دور رانا نباسی اللہ ہوئی دازر زتا سر شرک نیم زتور شرکان نباکی زتور نباکی زتور نباکی زتور تختلط پیدا دے وہ دازر بیند کل دی انبیاء علیہ السلام و تسلیمات و محنت دے انسانان کو زور باندے ہو چھے پس رو کیلی دے اللہ نے کی دی اللہ نے غیر دنے کی گی چھے دا یہ کیوں پکر رکھنے خدا ہے رنا آلا اللہ پر دنوزگر و اپنے قسم خوری چھے دو پر نقصان کی دی خود نقصان نبر چھے آئے قسم دی چھے چاہ پس رو کی دا رنا پر دا چھے اللہ نے کی گی دے اللہ نے غیر دا نے کی لا الہ چھے دا پر نظر کی بھی دنے کیا پکر اور دا دنوں میں دولت تے دا ایمان دمر لے دولت تے کہ پہ دنیا کے اندر ایمان فیدی شاہ حکم قسمتی دیو جنا دی ایمان دی حاصل دل محنت ندے شوئے اور دی ایمان دی جوڑ دل محنت ندے شوئے ندے بود ایمان دی خیلپنا محنت دی
احکامات
davetan çeneleri o talim tarım herkeli mi lekin? Fasailu talim herkeli mi şeyden de haber hayy? Çipa her zeyki, neka her zeyki davet, kul kim her vakit yoruşum, lüye lüye, olike ne olike maşum ve davet o kuvayça. Hakkıma zeytir talim herkeli. Bazen bir bak bazen bir kitap talim herkeli, fakat kurdu ki talim herkeli. Allah bazen gördü mü de talim herkeli. De fazailu de talim herkeli bazen yesera, de Allah ta'a bir din İslam çıkım ahkamat değil, de ağa ahkamatı bu ötübeli şok o cezbe peyda kul. Çelik asın ve sahabe-i kerem veli, çelik kudu secde iş para, tur aşkı bir secde ki tere ula, azın kudu ruku iş para, tur aşkı bir ruku ki tere ula, azın kudu kıyam iş para, tur aşkı bir kıyam ki tere ula. Yahu da bunda şahar de. Talim-un talim bazarı yesara, talim-un talim bazarı yesara, fazailu talim herki, zeykele doğru. مسجد بہر کی منا تصلا پر ایک وضو بار تعلیم کی شکم دے او تعلیم کی کم کتاب نہ کلی غیر پر مخصوص کتاب نہ ان زمانے میں ایسی چکم حکیمان تو دی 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 بیماری حکیمان اگے علاج بطور والے غیر مسل مشتاق فضائل اعمال فضائل صدقات دی دونا تعلیم حق کی تعلیم کو لے دی امراض مرض باندې خوشي وغه خلک چې دا د امت مرض دی او د دې مرض علاج هم دی یو خو دعوت دی چې هر کس په دعوت باندې واچولی شي او دویم څه شی دی دویم دا دی چې د تعلیم و تعلم په ذریعې سره د احکاماتو شوق پیدا شي لکه څنګه چې د سکولونو شوق دی د کالجونو یونیورسټیانو شوق دی حالانکې د هغې هېڅ قیمت نشته دی او قبر کې د هېڅ شر سره څه شی ورکولی د دې په مقابله کې د موږ او تاسو د فضائل تعلیم حق کې ناس سره د الله پاک د اوامرو د الله پاک د حکماتو پوره کېدل شوق دا پیدا شي او دې الله پاک حکمت څنګه پوره کول دي الحمدلله موږ سره چې کوم دي علما کرام حضرات شته دي دا د پیغمبران وارثان دي د دې موږ تاسو استفاده واخلو هر حکم څنګه پوره کول دي هغه حکم پوره کېدل چل د موږ تاسو علما نو څه دي چې کېږي دا خو د احکاماتو ولا دي زمو ودونه زمو خدایلي زمو مړي زمو ژوندي او زمو کاروبارونه او زمو خپل رسمي یعنې ژوند ژاک تېرول زمو مړي سنبالول یعنې د پیدایش نه واخلي کم وخت نه نوتلو پورې کم ژوند چې الله پاک د موږ او تاسو نه غوښتل کېدی علما کرام حضراتو سره هغه محفوظه پروت دی په کتابونو کې محفوظه پروت دی قرآن مجید دی او دارنګې سیاسته کتابونه دي او دارنګې فقه ده ائمه مجتهدین الله دې ورته په غوږونو کې برکتونه واچي او کبونه دې الله پاک مونږ نه راکړي مونږ تاسو ته تیار سنبال کې خدای دې نو ټول امت مسلمه د علما سره تړل خپل ځان او په یو خبر کې دې او چې سمې الله دې مونږ غواړي هغه څه مشته څه خپل ځان باندې باندې راوړي کومو کې د فضا په مسجدونو کې د فضا په ځانونو کې د فضا د بازار تعلیم هکې کې شپږ نمبر نشته د کور په تعلیم کې البته دا شته چې کور کې موږ تاسو کوم تعلیم کېږي په هغه تعلیم کې عمده دغه دوه کتابونه تعلیم دی فضایل صدقات فضایل اعمال او بې چې څوک د موږ تاسو ته د شپږ نمبرې دا په کور کې شته چې فردن فردن شپږ نمبرې چې کوم دی په کور کې د تعلیم کې شته چې موږ تاسو ته یې تاکي ویني سره دریم خبره چې کومه ده د حضور صلی الله علیه وسلم زمینه تو ده دریم ما چې کوم دي یو خو دعوت شو یو تعلیم تعلق شو او یو عبادت او ذکر دي په هغه کې اهتمام دی موږ دي موږ چې کوم ده سی عمل دي چې الله دې دې له هغه خپل پیغمبر خپل ملاقات ته بوز او مې راځي شو ملاقات وشو او دې څه وخت واپس لیدل ځان سره څه شی وروړي څه توفه وروړي ده ملک مالی نه دی روڑی عمل دی روڑی عمل اصول کې چې دا نه اعتقاد دی منزل مو دې ته روڑو په پیزو وسته دا داسې عمل دی چې مو له تاسو کوم ضرورتونه را پیښیږي نو مو له تاسو ته څه شی راغلو مو زه ولې هر ټیم چې کوم وخت مو له تاسو غواړو الله دې دې له حی دې خندیل قائم دی نه به خوب جلده رسی نه به خوب رسی او چه سطح مول و تاسه دیگه دروازه به ورزو دیگه نه به دروازه که دیگه نشته دی
sokilere nişte kitabın kileriyle. Hakim ödeşi. Mülakat koleşi. Adnâh tekbil hacetine mekhetteki hıda. Sahabe-i Karan bakbul fınki, amri maşkırı dedi mantı fazlaki sara. Bir sahabi de pakukta bota prakhete ke devre, Nebi Aleyhisselam beraho. Vati böyle sen çelnevi ya Resulullah prakhete ke medeli. Mi paslo deri gamundu ka manzi kısı şey? Şifada. Açı bunzi okuru. Hayti de alakadın şu olmaz. O zaman bir kim bu dedi eşi? Tuğlu mutma diye bana ravas dedi. Amanı bu zeli sara, ahkamanı bu zeli sara. De Allah bak her hukuk bura kavuru sara derde madet rizi. Hoca ahkamat matirji, Allah bak naraza kirji, Allah bak hapa kirji. O bari bana mehalat rizi. Halat rizi. Adem aleyhisselam de yok bul şeyo, yok bul dine şeyo. Adem o daniye vela haber ala, bir yake sınan uksana. Salih kala Adem aleyhisselam cerrili. Salih kala cerrili gülüdi. Ve de ki tol avladı Adem vuhki racama ki, Adem aleyhisselam demre cerrili di, ki de ağır vuhki tını zeydiş. Demre kabul, yok bul şeyo. De cennetle, dünya tera olsun. Ama dünya ise şeyde, دنیا دی مومن دی برکت خانه دا او کافر دی برسه شدی؟ جنم سلوی خال متواتر بل کور و نانی جدو لکل یو حکم ما چه دو دبر نقصان دزی او کور پا کور چکم در لو خونه ما تیگی بازارو که چه در لو خونه ما تیگی پا تجارت پا یعنی شکلو که چه در خونه ما تیگی سرسکاری که چه در لو خونه ما تیگی پا دسترو که چه در لو خونه ما تیگی دیکه اثر بنیوی دیدو جنا زکه مون محرمت حران هر غری تاسو مې رات کولې چې یو کس بن مازه پاتې نشي چې یو کس بن مازه پاتې نشي ټول انسانانو جنا د دې نو زنانا ما شوما د موسې قایمه دې خبر کړ چې تاسو موږ صاحب کې کنه او بر اساس لا پاک مدد معاونت نن سره ترې واستعين بالصبر لن تفرق من جل جل الله يالله متوي كنا استاذ معنا مدد واخلي بس صبر صبر بس ايش انت فجنك بدر كان النبي صلى الله عليه وسلم قول ادرس او تيار لسه سنه مستر بقول اشبا من ذكر لي اولا ني دعاه لي وش دي جردي سلام تبي ده لي نجي وجهنا د موږ اهتمام ما خپل اهتمام ده نه چې خپل مرزي ولا نه اهتمام د مرزي ما چې خپل ته ګوره خپل د امام سره خپل دي کنه په دې باندې خپل مرتل او ټول مدر واستل دي په دې باندې او عبادت کې به څومره چې موږ تاسو د عبادت احکامات دي دا د عبادت او احکامات باندې خپل رتل او ټول امت را واستل دي قران شریف ته راوت ذکر څه چې موږ تسبیحات اهتمام کوي قران مجید ته راوت خي انا وافلو کی فرض موز اهتمام ول او بریا چې کوم ده اهمیت به کول فرض مانده دي او بیا به سره نه وافل دي موکي محل سره دالې الله پاک نه دې مدد راخستل ولا اما اعلی اسباب دي چې کوم بیا له مسلمانات او تسلیمات په ځای سره مشتاسته به وشي دي په دې باندې راوستل دي خو ځان نو ټول مدر راوستل دي سورة ياسين چه سارا مالس توقوئي رتول رضا حاجتون امی سوئی انا نمیل چه طول اوز دائی خید میں در کول دی زمو یکین پی نشتا کم چنے کافرانو یکین دے پا مندہ پسی اگر یکین دی مسلمان دے پا مندہ پسی اللہ دے بی مسلم چی کم اسباب بولی دی پا اگر اسباب مالی زمو یکین پیدا شی اس کو سہر سہر مالی سودا تیسی دوی نا سہر با زمان دو رضا حاجتون امی سوئی سورت واقعی بنا سر با فکر کی فقر واقع ختمی دیشتی بختمی شی سورت واقعی کبر دی ازاد دی جان و سورت مل سورت سیتی سر با مات بلایوی شی با امان و بانی نبی علیہ السلام دی اسپلا صحابه کرام چی کم تربیت کرده یعنی با امان و بانی تربیت کرده بچو بی دی خیبر جنگ نو آباس را ہو یو صحابه ہوتی چی نماتا دیر ازاد فیدا ہو شد دیر ازاد واقعی سپین در رتا پکی پاتی شد الله نبی ته سوري یعنی که دوه کاته نفر سړی وکړي دا د درې سوه کیا چاندینه څه شی دی بهتر دی کنه عملو ته راته فورا چې کله دنیا ته رسته مادې ته رسته نظر ځي تربیت کې نبی علیه السلام د اصحاب کرامو په
amal tarafta. Allah kerim ya, dağın de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de mehnet de gassalur amal de, av hicret de gassalur, nekul harekat de, nekul harekat de. De ummut, de ummat cemun çekim de cemun, cemun batalya ki vilana çekim ala, da marg de marg. Nekul harekat ki mamuli şekil, nen الحمدلله سمعدان کې راغلی دی جمعتونه په ټوله دنیا کې لاړو هغه ساعت راښکاره شو که راښکاره نه شو په زرګونو کې لجې دا په مسجدونو کې بدلې شولې غټې غټې ورجې دا په جمعتونو کې بدلې شولې او ځنګلونه چې د الله د نوم اورېدلو لپاره به ترسېدلو هلته ځانونه شروع شوو په جهازونو کې په هوا کې ازانونه شروع شو مونځونه شروع شو غیر میدان ته میدان راوستلو میدان راښکاره کړو د دې مهنت هغه حاصلات دي د کافرانو په ملکونو کې یعنې یو سنت به روډۍ په شریکه خوړلو سره په هغې باندې پوره پوره خاندانونه بدل شو الله بدل کړو نو دا یو مهنت دی دا څلور اعمال چې کوم دي دا د امت د دې مهنت چې کوم دی اعمال دي د نبی علیه السلام د مهنت والا اعمال دي او بیا د دې لپاره وایي چې هر مسجد چې کوم دی دا مرکز دی د مهنت اعمال والا هر مسجد کې مسجد جومات دي او مسجد جومات ته بیا چې کوم دی مسجد جومات چې کوم دی هغې خپل مسکې وخت په مشورې سره داسې مقرر کړي چې په هغې کې مشورې د پاره یو وخت وباسي په مسجد کې مشوره په کور کې مشوره په مسجد کې مشوره کې مسجد جومات او په کور کې مشوره کور کې خپل کور والا محارمین چې څوک دوی خپل مسکې کوي او لکه څنګه چې مسجد کې موږ تاسو د دین او اول بشه تشهیدو په کورو کې موږ کې دي دا کور کې د پورې دنیا د انسانانو د دیناتو د دې خبر مخه ته کېښودل چې دا به څنګه په دین باندې راځي هر مسجد کې د مسجد جمعه چې کوم دی مشوره او بیا مقامي ګشت ښایي بیروني ګشت ښایي مقامي ګشت د دې مثال داسې دی لکه څنګه چې د ملا تیر وي څنګه چې د ملا تیر په ماتېدلو سره بدن یعنې ولاړ نه شي پاتې کولی دارنګه نقل حرکت د دین لپاره چې کوم دی او دا مقامي ګشت چې کوم دی دا د دې لپاره انتهایي ضرور دی د دې نه بغیر کلکوالی او مضبوطوالی په محنت کې نه شي راتللی بیروني ګشت دی د بل محلې ګشت دی بل محلې ته راتلل او بل محلې کې دا چې کوم خپل مسجد کې مو فضا جوړه کړه دا فضا د بیروني ګشت په ذریعې سره په هغه نورو مسجدونو کې یعنې پیدا کړو یا ملکونو دپاره کسان تیارول وي هلته تلل هغه د ملکونو دپاره کسان تیارول یا دارنګه چې کوم دی یعنې بس یو خاص قسمه تقاضی وي د خپل ملک کې دننه د هغې دپاره کسان تیارول دا بیروني ګشت په ذریعې سره موږ تاسو ته درکولی شو او روزانه مهنت روزانه مهنت څنګه چې بیاري مسلات او تسلیماتو دا مهنت تاریخي سلګۍ پورې کړی دی دا د حضور صلی الله علیه وسلم ختم نبوت مسدې کې کې هر امتي ته خپل ژوند لپاره ملو شوی دا د ژوند سودا ده دا د وختونو سودا نه ده څلور نه شو کېږي د کال وروسته خبر ده د ژوند سودا روزانه او نقل حرکت د سړو نقل حرکت په دې کې کوم دی د ملکونو د کال ومیشتې دي سلور میشتې دي ملکونو تیاری دي پر سلور میشتې دي ګور سلور میشتې شوړې کې بیا پسې مقامي دوه کاله خپل مقام باندې کار دی چې دې نه ګور مقامي کار دی دوه کاله هغې نه پسې بیا ګور بهر ملکونو ته تلل دي توایف پورې کېدلو دپاره او دارنګې درې ورځې جوماتونو دپاره د الله په لرې کې نقل حرکت دی دوه کاله کې مستوراتو دپاره ټولې ګومار د مهنت میدان څومره چې نن مستورات دي دا ټولې په ټولې د موږ مهنت میدان دی چې بیا چې سړوګې مهنت دی داسې په مستورات کې مهنت دی ټول نه اول ایمان درون کې حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی او ټول مت شاته کوم سمبال کړی دی دا خدیجه بي بي سم دا خدیجه بي بي ټول مت د عمر په جوړېدو کې لګېدلی دی ټول مت په زمانه کې تجارت نه غېدې وي تجارت او خپل ټول مالی په عمر کې استعمال کړی دا د ټول صحابیاتو دا غو میدان کې چې څوک دې صحابه کرامو چې مت نه وځلو نشاته ټول هغه خپل به سمبال ټول سمبال کړی دی چې څوک ته حضرت او ورکه صدیق سره تللو یعنی د نبی له سلام سره تللو د په کور کې څه شی پروت دی څه شی پروت دی چې کله صاحب کې کیسه شته دی ابو جهل ته سره دې چې څوک له لارې ورته کور نه ابو جهل راغلو
أسمار الدولة الدرادان تقول أسمار الدولة نعيد أسمار يعني سفير وضعي كله كان لديه يقضي لو يستقبل تجد لغاية الدولة ما تصبت تجد كل جيدا بيعني بس الدين مرحلة تخبر لكير أقوله وبك سديش أبلار أقوله على ما تقوص كي ما تفضل يا مفقور كدوين بريتي هو بس لديه ما شو بزيبا يكين جور دي أصبر كلاكي مزمت يكين دي أو إلا نانا مونږ به خامخا کور کښې څه پرېښي دي او کور کښې څه شی و پخوا به خلکو پیسې به په تاخونو کښې کېښول دا سنت و او په صدیق صاحب هم په تاخ کښې پیسې کېښولې نو دا زبه لګې شوې ده ګټ کښې را جمع کړو یا کڼ را جمع کړو او به هغه تاخ کښې واچولو په هغې کپړه واچوله نیکه یې د سترګو نه ړوندو لاس یې واغستلو په هغې وګرځلو چې نه مونږ ته یې پرېښي دي اوس هغه ماشومه یعنې څنګه د نیکه یعنې ډاګیري نه کوي او داسې ما یعنې هڅه مو اراده کلکوالی ورته یې کوي هغه څه وایي چې خدای ما دې کور ته بیا واپس را نو دا مونږ تاسو یو مشترک یو محنت دی او یو کار دی الله نه دې لارې مونږ د دې ذمه دار جوړ کړي وو مونږ غرونه لږ دي مونږ غرونه لږ دي ما خل سل کاله پس مونږ تاسو کښې هېڅ څوک هم نه وو که یو محنت دی پاره مونږ هڅه مو اراده کړې ده مونږ تاسو د دې د حضور ویله محنت د حضور له سنه ویله کار د دې لپاره موږ تاسو یو عظم اراده کړې ده تر قیمته پورې څومره انسانان چې روان دي دا ټول په ټول په پوره پوره دي اسلام او رسول لپاره محنت دا زما کار دی دا زما ذمهداري ده تمام کار دی ضرور د سرور کار دی د زنانو دغه کار دی او د انسانانو د جناتو دغه کار دی نو که په دې نیت او په دې عظم په دې ارادې سره مونږ کوم قدم اوچرته وو عمر مرد دی بړ وشو خو تر قیمته پورې چې په دنیا کښې څومره دا کار کېږي مونږ ورته سره مدانۍ بدلېږي نه بلکې مونږ ستاسو د اجر ثواب راځي من تشابه بقوم فهو من چا چې د کوم یعنې مشابهت اختیار کړو کوم عظم کوم جذبې کوم ارادې سره د کوم عمر تېر کړو نو د حشر په میدان کښې بېده ودرېدنې هغو څه نه کېږي نو مونږ یو مینه سره تړلي شوي وو مونږ ورتاسې یو کار سره تړلي شوي وو مونږ تاجران ملازمان او دغه مونږ تاسو نه یو مونږ د حضرت محمد سلم امتین امتین حیثیت آخري وخت کښې شپږ یعنې شپږ اووه منټه کښې چې رسول دوه درې څلور خبرې کړې وې مشرې ته راغلې وو دوی دا ویلې وې چې یو خو مونږ تاسو چې کوم دی داسې محنت وکړو داسې خواري وکړو چې په زړونو کښې څومره چې د الله غیر پروت دی د هغه زړه به دوه الله غیر وو لا اله دا د هر ماشوم بچې بچې کې مونږ مویز دی یعنې ویښته ویښته لا اله الا الله روان شي او دوی به خبره دا کړې وه چې مونږ امتین یو ورځي امتین یو نن مونږ تاسو خپل ځان پښتون پنجابي سندي بلوچي پاکستاني ګڼلی دی حالت کښې مونږ یو سره نه یو مونږ د حضور صلی الله علیه وسلم امتین یو او نبی علیه السلام په آخري حج کښې دا خبره صفا کړه چې عربي ته په جمي باندې او جمي ته په عربي باندې هېڅ فرق نشته دی بلکې د الله په نیز باندې هغه دی چې کوم تقوا کښې مخې دا امت دی امت مونږ تاسو امت یو نه د امت پدې نشته په دغه کښې امت پدې راشي او چې کله مونږ تاسو امت یې شو نو لکه څنګه چې ما مخکې خبر وکړه اوس زموږ ذمهداري څه شی دی هغه محنت او هغه خواري چې حضور صلی الله علیه وسلم د اخري حج په خطبه کښې کار امت سپارلی دی ام دین سپارلو ام ورته چې کوم دی محنت وسپارلو او صفا یې ورته دا خبره وکړه صفا صفا یې ورته وویلې چې آیا ما تاسو د الله دین ور نه رسولو د ټولو صحابهو په دې کښې د یو لک څلېر زره چې کوم ځان سره کسان اخېستي په دې کښې نارینه وو په دې کښې زنانم وې او په دې کښې ماشومان وو په دې کښې غلامان وو آزاد ټول خلک پکې وو نو ورته یې وویلې چې آیا ما تاسو د الله دین ور نه رسولو نو ټولو صحابهو خو یو سره وویلې چې قالوا بلا یا رسول الله ای د الله رسوله بې شکه چې تا مونږ ته دین د ورسولو درې ځله چې کښې وویاغېستا او بیا اسمان ته ګوته ونیوله اللهم اشهد به هذا قومي ای زما ربه په دې به دوستګ واشي او بیا مخکې ورته څه وایي فلیبلغ شاهد منکم غایب اوس غایبین چې څومره خلک را روان دي تاسو حاضرین دي
حضر دین چه سمر غیبی در روان دی آوی بند مهنت بول آوی پدی بند روستل دیتا زیبا داری زمین کار دا دوستان نمون تا زیبا داری پشنو کی دویو مهنت و دویو کار بلو شوی دی وی دیر و دویو خدا دی چه نیت کول دی خدا کار سمر بودی کول دی هر سمر دی خبر کسو چکی وی دیر مهنت کول کولا چه کم پیغمبران روا دا کار سمر بودی کرده دی کالون اشتو خبر روا دریون اشتو خبر روا بیزه در صدیق تلو خبر روا تا دی زن سودا زن زن بانی بیت شیرو صحابه کرام نبیل سلام سر پر زن بانی بیت کرده دی تا مر یا پوری دی امدت زن مال وقت داد دی نده دا امانت با تو بانی نیسر دی و دا صدی بارا دی دی اللہ دل دی اللہ کلیمو چه تشی و دی کفر کلیمو خکا تشی دی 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 بارا زن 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 ما زن وقت دی بارا دی زن جن که رو دی دی بارا دی در زن اللہ را کلی مولو قصد دی دی بارا دی لکه سنگا چه صحابه کرام رو جوان در بین و صحابیات در غل مدینی با دو ولی والو کعبه تنا نبی او کعبه ناری نو او کعبه ما شمان ابن عبدالله در تصویر مطلع علیه سر ممنات تو کاسمانی خان جمعه کی نعمه در خبر کولا در مینت هوری کسی کار مینت که درو او خواری که دلا او دیو من زین دیو رفان و دیتر روی بود زیهن جونو نبا اما وقتی یو دو برشمانی وی او غب لیلی که روانی وی او جریدلی نوی اما در اول تا تفوست نمبر تا تفوستو که بچه کنی ولی جاری ویلی زمونگ پلار فکر چوزی بانی پکور که وی چه کم دیر رو کندی یعنی در فیلی یرگا لگر یعنی مر راه ہے نمبر از آنو تسلی ویسکا چه بچه دا پا حقب را دا مرد همون میری گونا مسلمان مرد خنوی ریشی نا من تی پدی من جارو پدی من جارو چه دی زمونگ نورو مرگورو لاران دیلا پدر کشی دیم شوی آگو خوب سرور با غیبو کرو لیلا تا پیش کئی تکلی تکلی با لیلا تا پیش کیجی او زمون به پلار پکر کوزی با دیمری نمو تا خوب دارد لگه پیغور پرمزی دیتا ورکوالی که دی ما شو برد دیتی کرو ورکوالی که چه کار فاری که نا مین دو بده ورکوالی پا غیبی که دی خود بچی تربیت کولی چه بچی بوده تا جون دی خود زن بپر بوده تو امتی تا بده اللہ دین دی پارکم بارش تربیتی کولو پیغور وقتی نالا دی مشتور و توفیق را نصیب کی تا روز دا پوری چی بود ندی پا کار پا باری کسی مرا سستیش شده کم غفلت شده رو را ولی باید کم تا سب کرو چی کم دی تو رو با زستخان مخبر مقصد بیر کرده دی پل کار بیر کرده دی کم مقصد دی برا چه اللہ مولو تا سب امت پیدا کرده دی او کم کار دی برا چه مولو تا سب زان مال وقت اللہ مشتا سنا بسته دی پیلی زمو زان مال وقت نیستی زمو زان مال وقت نند و آقا دنیا بل استعمالی جی چه دیگه قیمت دیگه اللہ پاک بنیش دیگه باشی دیگه وزر رو بنا نگه دیگه پاک یو خدا نیا تو که انشاءاللہ چه دا کار دیگه رو تاسو دیگه بل جن کار دیگه سورا کار دیگه؟ بل جن کار دیگه او سودا دیگه رو تاسو دیگه جن سودا را دیگه کنا دیگه انشاءاللہ رسو به مطالبه کو خدا یا سو غده غده خبری دی دیگه پا بارک خاص و سرا دیگه دی مسئولات و کار پا باری کنی مثال و دیگه غده غده خبری تاسو نوا زمونږ تاسو کار چلول دي په کورونو کښې مسولیات هم دا کار چلی او سړي به دغه کښې مطلب چې مسجدونو کښې او بهر میدان کښې ماحول کښې موږ تاسو دی نو دا یو څو خبرې غټ کړی دي انشاءالله دا موږ تاسو بیا دې باندې کوشش کوو چې زمونږ مسولیاتو کار چې کوم دی لکه څنګه چې د سړو کار دی داسې د مسولیاتو مستقل کار دی ذمهداري کار دی دا کور کنه جي نو کوشش به دا کوو چې موږ تاسو دې اصول باندې کار کول هم ضروري دي باریکین هم ډېرې دي اصول په کښې ډېر زیات نازک دي مسولیاتو کار کښې اصول ډېر نازک دي داسې نه چې کوم عام خلکو به نه نه د هغې دپاره مونږ ته مشرانو یو لاره جوړه کړې ده یو دستور جوړ کړی یعنې اصول یې جوړ کړي که هغه اصول دې نه دي مونږ او تاسو دا کار انشاءالله چلېږي په دې کښې زمونږ هم حفاظت دی او د ټول امت حفاظت دی او استفاده به ټول انسانانو ته انشاءالله د هغې رسېږي چې ټول به کوشش کوو انشاءالله ټیک دی انشاءالله دې کښې یو خو دا ده چې د مونږ او تاسو په علاقو کښې د مسولیاتو هفتواري تعلیم حل کېږي مسولیاتو هفتواري تعلیم حل کېږي د مسولیاتو هفتواري تعلیم حل کې هغه دي چې هغه رایونډ نه میلاوېږي هغه دي رایونډ نه میلاوېږي هر یو سړی په خپل مقصد باندې هفتواري مسولیاتو تعلیم حل کې نشي شروع کولی او نه اجازت شته چې رایونډ ته کوم اجازت وشي د هغې دپاره آداب دي اصول د هغې د لاندې به انشاءالله هغه تعلیمي حلقه هفتواري دا به چې کوم دی نو چلېږي یو خو دا دی چې بغیر اجازت نه په هېڅ یو ځای کښې د مسولیاتو تعلیمي حلقې چې کوم دی
نمیشه شروع کنی چی روید نگیده توشی بیشه کار کنی نمیشه نیش شپکم زیدو که دی هستواری مستوره تعلیم خلقو اجازه تی روید نشوه دی نعرض ای که احتمام سرا چکمه حلقه دا او چکمه یوریز مکرر دا آقی دی پر خپل وقت دی وقت مکرر سرا باقا تعلیمی حل دی که مولو تاسو شرکت دی باقا تعلیم حل که که پا دی تعلیم حل که که دی فضایلو فضایل صدقات فضایل اعمال دی دین علاوه بل کتاب نیچه کم دی تعلیم رو نکی گی صرف دی محلی زنانه چکم دی داو پا دی تعلیم حل که که شرکی گی دا هفتواری تعلیم حل که بارگی خبر دا در لر رونه دی مستورات و رتلل او پا تعلیم که شرکت چکم دی دازم حضرات رو نکی لر روزه نا شل میله نا و پیزه میله نا و اون نا تن نا اغا محله چکم دا محله صرف دی اغا محله مستوراتی ولی تعلیم که یعنی شرکت گوله شی دی تعلیم حل که تا چرزین و ماشومان دی زن سر نره بوده دا خوی دو گل دی خبره یه کوشش دی داو که چه ماشومان زن سر نره زنگه چه ماشومان پر خلو سر اکثر اغا اولیدلو که مسئله او بعد وقتی چه کم نیره اغا پر استفاده اغا نکی که چه ماشومان زن سر نره بوده بل داره چه کم وقت مکرشه تعلیم حل که دی باره و مکرر وقت من دی اغا مسئولات چه کم دی تعلیم حل که ترزی دی وقت نمخ که دی نرزی او تعلیم نه بستا پا دی کور که دیر وقت پولی سر دلو دلو کهی ویلی چه پا کور والا بانی دا بیا بوج رسی دی محلی چه سمر مستورات دی یعنی پا اغا تعلیم که چکم مستورات محلی والا شرکی شی نو خپل کور نه بسید تعلیم ترزی صرف تعلیم حل که تا اغا کور تا برزی او واپسای بانی بسید خپل کورون تا لانو شی نو چه کورون تا واپس لاش دی اغیر نه پس خپل مدی جوندی دی مبارکی ندی یا خیر بندی بی بیماره رو تا پوز کهی نه چه سو وقت تعلیم حل کنه واپس کنون تا لاده شی اگه نه پس تا دی بیزی خب پا دی دوران که چه سو وقت تعلیم تا راقل سیده با تعلیم حل کنه تا کورت را شی او بی بسید خود کورت بلا شی دی اگه نه پس تا بی اخفل بڑی جوندی دی کولی شی خالد تعلیم کول والا چه کم کور دی پا کم کور کشی تعلیم کشی نه آقا ایتنا قلتا که دی خوراک سحاک یا دی شربت چکم نه نفیزان نوی بلکه صرف یعنی ضرورت دی پر داوگو دی اولو ضرورت دی کنه ای پا اوڑی که چکم دینو خیر دی یخی با کنه بود یخی که با خیر دی گی جره دشتا خوی دین اعلاو دی چه و فیدا جوڑه ول تو دی پتون فیدا جوڑه ول او داره که چکم دینو خیر دی تکسی مول فیدا زنون تعلیم حلکا دی دینو بلکل مبارس فا فاس اترنه نو دی دوره که صرف یخی با کخدل شی دی دینو نور اکرام بزن تکی نگه نو با هر خلق با تعلیم حلکی زی که دا اکرام کهی بار خلق هم بده کهی او کور آلو هم نکهی صرف کور آلو سید ساده و مقرر افتان تعلیم وقته تعلیم ختم شی پا دی دوران که چطا وو زدت را پیخی که او با کتنه شی یخی گرم رو گو باکی داره چی پا تعلیم حلکی که جوره لیدن بلکل سید ساده بی ساده گیری پا چیزه که ده صحابه کرام پا زمانه که تاسو باقی یعنی حکایت صحابه که بدا کل خبری بسه تایه غیری بی یه خوشن سنگه تیر سید ساده تعلیم حلکو کشیر کسی نانه چی تعلیم کسی وزنی دزی اللہ معاف کی و خدا بلشی اللہ تین مستقر کن معاف کی چه وزنی دزی رسنگ رسنگ جامعی غاڑی و سنگ کالی جان نه نه دا خبر نشتره ایمون خو آمی و سرسید ساده کار دی دی بیال ایم سلات و سنمات و مینه سر بود تر بلی شویو دی حضور والا مینه سر بود تاسو تر بلی شویو نو کوشش بکو چی سید ساده مودو تاسو یعنی پس یعنی جامع کی رزمون دی زیر تکم دیم زن سر کالی مالی دا بعد خلق دا سرو دا کالی مالی کالی اخو بعد خلق جامو تا موی کنه خدا یعنی چی زیوراتو نه او داسې د پړک کوم جامونه خپل ځان وساتو د کور سامان د څومره چې بهر نه محلې والا راشي نو کور په څیزونو کې د ګوتې نه وړي نه د کور په هغه نغرو کې یا جرګي مالکي ګوتې وړي نه هغې کې مونږ هېڅ کار نشته تعلیم ته راغلي وو تعلیم حل کې کېناست تعلیم هلته ختمه شه بې وسیلې ساده خپل کورونو ته واپس شو باقي دنیاوي خبرې په دغه ځای کې دنیاوي خبرې او لایحنې نه مو بلکل پلیس دنیوی خبره یا لایانی چی خبر ضرورت نیش داره چی خبر ضرورت نیش داره هم کولی دنی بکر نه لایانی نبا مزان ساتو او دنیوی خبر نبا مزان ساتو پا دی تعلیمی دی تعلیمی حلکی تا چه کم معمولات دی که چلیگی لکه دی استقبال والا بسوکوی تعلیم کولو والا بسوکوی تشکیل والا بسوکوی شپاک نمبر والا بسوکوی دا دی مسجد جمعه سر تر رشوه دا تعلیم د مسجد جمعه سره یا چې کوم مشورې والا کسان دي هغه مشورې والا کسان به دا ټوله حلقه سنبالي د مسجد چې کوم جمعه دی هغه کې مسجد جمعه په دې لپاره په مشورې سره به د استقبال لپاره کسان مقرر وي مسؤلیت کې
او دارنګه چې کوم دی نو د شپه د تعلیم لپاره مقرري او دارنګه چې کوم دی د تشکیل لپاره مقرري دا به بهر نه مطلب چې کوم دی مسجد په جمعه سره وو یعنی مشورې سره به دا کول کوو کی چې خپل ځان نه پکې نه مسؤلیت خپل طرف نه پکې څه نشي کولای او د دې امور دي د جوړولو لپاره یو ورځ مخکې چې په کوم ورځ تعلیم دي هغه یو ورځ مخکې مسجد جمعه ته د خپل مسجد کېني او مشوره دی کړي او هغه د نن یو په چت باندې ولي کې یعقوب باندې کوم کس یې باندې ځان سره یوسي چې هغه ټول کسان ورته وخوري په مسؤولیاتو کې ښه خبره دا ده زموږ مسؤولیات چې کوم دی سادګۍ سره او عاجزۍ سره او انکسارۍ سره چې کوم دی نو راځي په دې کې شریکېږي په خپل منځ کې اکرام خوږه خوله چاته ځای پرېښودل اکرام په دې سره خپل چې کوم دی نو یعنې د مینې فضا وي او په خپل یو کس کې لوی نه وي لکه بعضې تعلیم کولو وه چې هغه خپل ځان وغولي نه موږ عام خبره دي موږ عام خبره ده د دې له وجې نه چې موږ تاسو کې هغو کې برایم نه وي او د راتلونکو مسؤلیاتو هغه کور والا چې کوم کسان دي بهر نه چې کوم تعلیم ته مسؤلیت راغلي دي هغه د خپل احسان ګڼي دا ټول ته زموږ معنې په زړه کې دي د هغوی اکرام لکه د احسان په شکل کې دا زموږ باندې احسان دی چې دوی راغلي دي لکه موږ تاسو کور کې بعضې وخت چې دا اشر مې کړو او چې کوم اشر بد راغلي دي موږ د هغې احسان په خپل ځان باندې کوو دا لکه دا یو محنت دپاره راغونډه ده نو کور والا دې دا احسان وګڼي چې دا کسان لکه زموږ کور ته راغلي دي ها بل په مسؤلیاتو کې بالکل سادګي وي عاجزي وي انکساري وي او د کار هم وي لکه څنګه چې د کور کار کې ټول سړي چې د فکر نه وي دارنګه د کار هم وي ورسره په خپل منځ کې اکرام او د مینې فضا وي فخر او لوی نه وي او راتلونکي مسؤلیاتو کې په خپل ځان باندې احسان ګڼي تعلیم او تربیې ورکولو والا چې کومې مسؤلیات دي ګوره یو خو مسؤلیت په کورسو باندې ونه کښېني تعلیم کولو والا په کورسۍ باندې کښېني بلکې لاندې عام ښځو باندې دا به کښېني بل چې کوم دی نو تخت باندې ونه کښېني یا په اوچت ځای ونه کښېني بلکې په ځمکه باندې کښېناستلو لپاره دا اصول موږ ته مشران ښیي که چېرې مسؤلیاتو تعداد زیات شروع او هغه ناست چې کوم دی هغه اواز نه رسېږي د هغې دپاره چالیس پینکې څه شي بیا فوراً بله تعلیم حلکاره کوي پکې یعنی یو په ځای باندې دوه حلقې هم لګېدلی شي درې هم لګېدلی شي د اواز مناسب خو دومره تیز اواز به د مسؤلیاتو نه وي چې هغه د کور نه بار وځي ګوري یاد ساتئ دومره پورې به د هغې اواز وي چې دا کوم مجموعه ناسته ده چې دې مجموعې پورې صرف بس هغه اواز د هغې د هغه مسؤلیاتو اواز رسېږي په لو سپیکر سره یا دارنګې په چغو سره یا په تیزه سره د مسؤلیاتو اواز نه دی څنګه چې مسؤلیات دي یعنی سطر فرض دی دارنګې د دې اواز هم دم سطر دی او په سپیکر باندې مسؤلیاتو لپاره چې کوم دی د تعلیم شته دی او چې کوم دی خبره شته دی مسؤلیاتو لپاره بلکې د موقع محل سره دومره اندازې سره چې هغه اواز مجموعې ته رسېږي یعنی په غوري غوري اواز سره چې هغه پوره پوره اواز دومره مجموعه کې پوهېږي او داسې طریقې سره خبره کوي بل د هفته والي تعلیم حلقه کې صرف د تعلیم مقصد آداب شپږو نمبرو مذاکره دي کېدی چې دا اوس نورڅه مذاکرې په دې کې دوی بس مسایلو دپاره ښه خبره دا ده چې علماوو ته خپل محارمینو په ذریعې سره د علماوو نه تپوسونه کوي د مسایلو دا خبره یاد وساتئ زمونږ د تعلیم صرف د فضایلو تعلیم دی ټولو مسؤلیتو صفحه سوتره دا خبره دا صرف د فضایلو تعلیم دی مسایل دې په تعلیم حلقه کې نه بیانوي بلکې مسلو دپاره تعلیم ورکول چې دوی د خپل محارمینو په ذریعې سره د علما کرام حضراتو نه د مسلو تپوس کوي یاد وساتئ زموږ مشران دا خبره صفحه سوتره کوي چې د مسایلو په باره کې معلومات حاصلول د خپلو محارمینو په ذریعې سره علما کرام حضراتو نه دي معلومات کوي د دې نه علاوه څه بله څه مطلب چې خبره په دې کې به نه وي ښه په دې کې څلور پنځه هفتو نه پس ته په حلقه کې په سپیکر باندې بهر نه د سړو بیان کېدی څلور پنځه هفتې پس په دې کې یو دا هفتهواري تعلیم حل کېږي په دې کې یو بیان په څلور پنځو هفتو نه پس کېږي هغه سړی کوي بیان خو د هغې دپاره هغه به په دغې کې مشوره کوي مسجد په مشوره کې به کس مقرر شي او د هغه سړي نوم به بیان اخلي چې دا فلانکي سړي بیان دی دا یاد وساتئ هغه سړي نوم چې مشوره کوي تاسو کوم دی کړو بیان
دي بيان نفستا بيان نفستا فقور كي دلتك المسؤولات تشكيل تشكيل خمر مسؤولات كسر التعليم هل كي تشكيل كي داسي بعد بيان كنون تشكيل تشكيل دي مسؤولات وفحولة ما نكي بلد دي سر دي مسؤولات فحول مسك اجتماعي دوانشتا مسؤولات فحول مسك على الشيشاب يدوا كور راجب وشيخ دي دوا كده اجتماعي دوا دي مسؤول انفرادي دوا اشتري عام تكم دي مجلس تقبل دي دوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بلدرك لا يغا فل مسك انفرادي دوخرا اجتماعي دوا دي مسؤولات فحول مسك نشتري ها دي بيان نفستاك بحرنا يعني يسري لسرو يعني اجتماعي دوا حد الشيء او مسؤولات السلف امين حسوري باريكي يعني شريكينيش التعليم هو سب شريكي هو سلف امين ولا شيء دين ولا خبر زمان دلو دوا لكن اللي بعرفه في الدوا نوعي لذلك الأوا بعضي نور تكلم دين وتنزيمون وهذا بدو وقولي لا خبر يا دو ساتي خبر بس مو تاسكون وقتنا لقولي دي إدي دو بدنا خبر دالا چې تعلیم کول ولې زموږ په ځله سره زموږ لوي یا سره خو ځله کېږي یا ملکونو سفر شوی دی په تاسې کسانو باندې خپل تعلیم که مې تاسو کوم پکې تاسې باندې مې لوي شي مې مې تاسې مسونه چې هغه شپه ګوسي روزي لګېدلې دي او هغه ادب اصول سره کولی شي په هغوی باندې تعلیم کوي بهر تنظیمونو والا خلک موږ تاسو په دې حل کې کې به تعلیم ته نه پرېږدو هغه که یو څوک خامخا څوک که ودی لاړ شي مسجد کې سړو سره مشورو کې مشورو کې کېنی چې مشورې کې څه دی کیږي هغه وکیږي دا یاد ساتئ چې بهر تنظیمونو والا خلک موږ تاسو په دې تعلیم حل کې کې خبره نشي کولی او د خپل ځان نه پکې څه خبره ته کاغه ښځې وي او کاغه سړي وي هیڅوک هم پکې داسې خبره نشي کولی او نه چې کوم دی بهر تنظیمونو والا په زمین باندې څه کار درلودلی شي په هر کور کې روزانه زه مشتنم چې عملي دعوت عملي د هر کور دپاره تا څومره چې شکلونه دي سه روزه ده پنځه لسوریز دي چله ده یا هفتهواري تعلیم حلقي دي دې اصل مقصود داره چې په هر کور کې عملي دعوت شروع شي اصل هر کور کې څه شي خپل عملي دعوت په هر کور کې شروع شي د دې نه مطلب همدا وي او په کوم ځای کې چې یعنې دا عمل تاسو کوئ نو ښه خبره داده چې په هر کور کې دې دپاره یو ځای موږ تاسو جوړ کړو پخوا زموږ مشران الله دې امین کړي چې برکتونه واچوي په کور کې به یو ځای مختص کړو دوکاچې به ورته پخوا وي په داسې تاسو فرق ورته شوی خو داسې دوکاچې به ورته غټه نه وه چې په هغې باندې ماشومان ته د کوهو په نظر باندې وکړو یا وزونه د کور کار دې وکړو یا تلاوت یې وکړو نو داسې ښه خبره داده چې په هر کور کې یو ځای داسې مقرر کړو چې هغې شکل و صورت لکه دی د مسجد په یعنی ورته په شکل کې به ګورو او په هغې کې مزونه هم کوي هغې قرآن تلاوت هم کوي هغې کې ذکر هم کوي او په هغې کې عمل دعوت هم کوو تعلیم هم په هغې کې وي مشورې هم په هغې کې وي هغه چې کوم په خپل کور کې مې یو کمره دې دپاره محسوسه کړه نو چې په هغې کې دغه ټول عمل کېږي عمل دعوت صرف په هغه دی کې یعنې بېله کمره کې کوي بل کوشش دا پکار دی چې نن عمومي طور سره یو فضا کې یو خبره نوتې موږ ټول په هغې کې لړلی دا رسم یو ورځ نه دی زیات شوی ګوره یو رسم یو ریواج دی ما دا ولا ورو کو چې موږ د پاره لا پات کین اسلام د غولې دی زمو رسم یو ورځ نه نشته دی زمو ګور ما تاسو وي زمو په هر بر ما تاسو وي زمو الله ما تاسو وي زمو رسول ما تاسو وي حاجی کوم زمو ګور له کې انو زراتی الله یو کومې برکتونه راشي هغه د اشه سمبال ساتلې نه نو کوشش دا کو چې کورونو کې رسم او رواجونو ته ارته خاص طور سره وختونه ډول ورته خو ډېر زیات دي نه پرې سپکار دی خرافات د خپل ځان نه شروع شي ډېر بدعت شروع شوي دي عام طور سره عموم دې دا کته خبره کوو ای دې د وجه نه ګورو چې یو کار سره دلیل شوي وو او یو کار ولاړ مو ستا سره ولو دي موږ او تاسو هم په دې رسم او رواجونو خپل ځان ساتو کوشش دا وکړو چې په خپل کورونو کې موږ په دې رسمونو رواجونو خپل ځان ساتو خپل له مې کرام او زرب سر مشارک وي او خې مطابق به کار کو ان شاء الله چې دې بولو تاسو کار کو ان کو ولا نه جوړه کا تر قیامت پورې چې سمره کسان ان شاء الله په شاته دې هغه بولو تاسو د سنت مطابق وي او د الله پاک د حکم مطابق وي نو تر قیامت پورې دا لار چې سره په دې موږ تاسو باندې سره په دې باندې ملایوي شي نو خپل نور سره نه بعد وکړي چې دا خو خیر دی دا خو سنچر چل دی دا به پرشنی ماتیږي دیدی مونگا ہے جیسے اللہ نے عمر کی برکت تو اچھی خبر کولا دیا سور گئے خاندان
وعدوي وانت درجة مخكوية انت ما تفتح لها زجة كم لدى تصل نشم شريك دلي طول ما تمعلوم دي وزان سر استشه واسي ورلع شو مجاي مجاي لورا او بي بينزور جي پس چكم لدى ويز لارما يو مرگر وقت لگول ملکون سفرم شو او بي اغيت لارو بلو مباركت ورانما و تميوه لچه چونك استاسو رسمون رواجون داسه چه اغيت ما ته اجازت نشت ده الله رسول ما ته اجازت خرق بي و بس شو مباركت وطا اونو جوڑ بسات لو هغه وخت سره ټول فرصت لري وایي د مخبل ځان وساتل خاص طور سره زموږ الله دې معفو کی کنه ام تو سره چې د زړه مو سورات یو ذهن نه نیوي جوړ او هغه ورو دې طرف ته ځي چې موږ تاسو له کسمې صاحبیت او د ټول سره نه دی مخه ته د هغه خستا کپري په شیلې د هغه خستا خوراکونه په شیلې د هغه زمانی رسمونه ریواجو نه ټولې کولې شو په هغه کې ځوان یو کار دې خاطر یو مهنت دې خاطر چې زموږ سره ولې وی شایان دیو من دې دوه دیو چې زه مونږ څنګه سره څنګه راځو دې ګور دی او سې دي شایان دی او سې په شکل کې اخران دی مونږ روانه نن په کوټه کې راځي اې دې د نه شي پاتې چې دین اسلام دې دا پاجې دې بیا سره شي وا اجې دې چې نه به شندلو نبی دې سره راو مې نه دی او خو علی وکړه ها او یو ستا باندې صفان سوتر جن امت دې دې شکل کې پرې خو پته و خو او دې د بارے چې د بارے د نبی کیږي بے بنا رو دین خلق ملت کیجی نو پا دی وقت کم کسان چک لکوالی خارا کردی حقید پا نبی علیہ السلام یو دعا بیرا چی یا اللہ سر سب لو شادا بسات داسی کسان چی چا زمان چی سبی رو خبر کردی داسی بی دا خبر وارد دا او چی سبی ما کردی بی داسی دی سنبایا کا او چی سبی ما کردی بی داسی دور دو رسولا یہ پروردگار داسی کسان تو ان سر سب لو شادا با کی او تی خوش خوش آتا بکوان نبی علیہ السلام دعا سم را کا سم هل قال دې چې کوم دې ګورې چې د دې یو تاکاري او یې لري چې موږ د واده ور د دوه مو پاتې وي نبی له سلام دوه د سه خلکو دې پاره نه لږ مشتا څو ټول حفاظت کوي له سونه ریوا جنه نو کوشش به وکړو چې دې نه مشتا څو خپل ځان ټول ساتو په کوم خوشي دا وکړي چې د سونه ریوا جنه زم په کورونو کې ختم شي الله سوي الله رسول کوي علماء کرام او درته تاسو پوس کول دې باره کې وچې دا کوي چې د نبی صلی الله علیه وسلم یو سنت هم واشي کړو بار شي کې سرج ګټه شن دې که زموږ هر عمل د سنت مطابق کې بس سنت نه خلاف یو بل وکړو نشي ځکه چې د الله طرف نه د کامیابی ملاوېدل د لپاره د نبی صلی الله علیه وسلم شنه شرط پر محبت خپل محبت د نبی صلی الله علیه وسلم ځان سره وتړل کړه دغه چې تاسو ما سره محبت پر واړی نو تاسو څوک یې زما ته دې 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 وایي زما ته دې جاری خير کوي الله مو تاسو سره محبت زما مو نه دې ګور هر یو د هغه مو ټول یو ځل یو بل سره تر یو کار سره تر دې شو دومره چت کا زما څه حیثیت ته چې د بیا یو صلات او تسلیم او چې د پیغمبرانو ولا کار او چې د موږ دې څه دی ولا چې په هر نه اصل مو کوم ځل ګرین سره دې ټول موضوع انا نه مو تاسو مدا کار کړی په دې دغه شکر ادا کول پکار دي او خپل طرف خپل بس مطابق د سنت مطابق خپل ځان ټینګول او ځان سره کول مګر خبره چې هر منځله پسته خپل کول چې سمې ته زیو کار کړي مو تاسو یو ځم وکړه کړی چې پای کې ټول عمل شو نه به کې دې چې هر مانته نه پستا مستورات خامخه تلاوت شروع ذکر شروع نفل شو او په دعاګانو کې دې د هر مانته نه پستا 15 نشل مې خامخه ځان چې کوم دې یعنی هغه ځای باندې مشغول ساتي دا سره چې بس سلام سره خو لري بس مونږ د کلی په تیر نه پسې او په روټي پسې په تنور پسې نه مونږ کوم مانته نه پستا دغه په قرار سره تلاوت کوي ذکر کوي دعاګانې وړي ځکه چې دعا چې کوم د عبادت مغز دی دعا دی واسه شي نه مغز دی هغه پسې دعاګانې وړي دعاګانې قبلې شي قبلې د الله مو سره وعده کړی دا ان شاء الله ټول کوشش کوو چې نه هغه نه پس ته بیچ کوم دی او دا نه وي بل خبر دا ده چې مولو تاسو د سمرا مجبور چې د خیر شي رزي چې تعلیم زو وخت ختم شي نبه اجتماعی انفرادی تو سه دوام شده به بفرم کوشش کرد که خلق برو زین بدن تاسو واپس زن رسول تو خیلی شد تو دو کوشش کرد این انشالله تو ل انشالله پس فخا یعنی انشالله دعوکو الله سر متاسو تعلق تکار سر تعلق تی تکار ز خاطر و جوانی پزن منی داد مشکات را بله یادی چه روزانه گوره پا کور که دیمون رو تاسو عمال دعوت پا کل کور که اصل قسمه چې مازه چې په هر کور کې عامه دعوت ژوند کول د ضروري خبره ده خو څه خبره کوله تاسو په خپل کور کې نظام او اوقات جوړ کړئ
چې دی وخت دی وخت په بدا کو دین وخت تعلیم وی دی وخت په دعوت وی او دی وخت مشورې وی دی وخت خپل کور کاروبار کو دی کې بدا کو دا ټول نظام ملکات جوړوي نو کوم مشورې سره تاسو نظام ملکات جوړوي ا تاسو په کورونو کې بدا سي ملکات لري لکه څنګه چې صحابه کرام په کورونو کې الله برکات اچو د کور هر یو کس چې کوم دی دا د ایمان یې په کس مې چې مولې په دعوت باندې ماشومان مچول او ماشومان مچول زنانه د دې لپاره دا ترتیب وکړي چې هر ماشوم د الفاظ وخو چې بچې دا وخت څنګه وایي کوم کلمې والا یعنی خبره دا موږ تاسو ماشومان ته وخو چې هغه په دعوت باندې واچول شي خپل دعوت ورکړي او نور په دعوت ورکول باندې اچول چې هغه څو وخت دعوت زده کړو او د نور ته خبرو کوي او ته خبرو کوي ویلې چې د دنیا د آخرت کامیابي دا د الله پاک په احکاماتو پوره کول باندې او د نبی علیه السلام په طریقو باندې ژوند تیرول سره الله پاک دا تړلې ده او ایماني عمل چې کوم دی هغې په ذریعې سره خپل ضرورتونه د الله پاک د پوره کېدلو ماحول جوړه خپل ضرورتونو دپاره مشکور وکړو مشتقي عثماني صاحب الله دې مور کې برکت واچوي یو سړی ورته د مانځه باره کې خبر راغله نو الحمدلله یعنې سړی محنت وکړي شکل جوړوي هغه ویلې محنت کولو کولو سره ډېر زمانې پس چې ته دا شی په کابو کې راغلی دی چې اول نه شعور شي تر اخره پورې دی الله نه ما سوا بل څه دیان په دې کې رند نوځي دا مشکول دی د دې د وجنې یادی چې د یعنې چې کوم ایماني عمل دی الله احکامات ټول ایماني عمل دی پنځه وخته لمونځ قرآن شریف تلاوت ذکر دعوت تعلیم تعلم یعنی نو د دې ایماني اعمالو په ذریعې سره خپل ضرورتونه د حق تعالی شانونه پوره کولو محل جوړ دی ماشوم زنانه و الحمدلله تیر شوي دي زمون اسرافو کې تیر شوي وړې کې ماشوم په هغې کې تربیت کول ماشوم ته لکه یو زنانه بلکه ډېره مشهوره خبره ده هغې چې کوم دی خپل بچي تربیت وکړو چې څو وخته به روټۍ درکېدلو نو هغې به ته پټه چې دی چې دې بچي دوه رکعته نفل وکړه الله نه وغواړه خو د هغه ماشوم تربیت وکړو وړوکوالي نه څو ورځې تېرې شوې محله کې چې ته مور لاړو روټۍ وخت باندې راغلو امور یې پاتې شوه د یو مخ کس عمل وکړو نفل وکړو او دعا یې وکړه او چې راپاسو چې وکتل چې تا پیرا روټي وته فرپی چې مور راغه مور پریشان و چې دمر زمانې خو ما خپل خپل بچی یې نه وکړ او خو بلار خراب شوی و دې بچی دا به دا ته پوسو چې بچی څنګه چي دی کو چې روټي نه کړی دا په دې نه مې څنګه دې کړی نه دا کارته نه فل وکړو او به دې دوه وکړه او به مې چې وکړو خنن پر روټي کې دا فرق وو چې ما ته روټي او شهد نن ملو شي مور به تشکر وکړي کې په دې ته شهد نه وشو ول کله نه مشهور یعنی بچی تربیت داری باندې کوم چې بچی په مال سره نه کیږي عمل سره کیږي قرآن شریف ته لاو دکتر سره درسی نه وي نه فلوکا ها کور اور دغه چې کوم نه نو دا بل کله لذي صورت وي صورت دی واکه ځکه چې په شین کې سره ټول چې زم په کورونه کې مستخ دی په کورونه کې یعنی د ماشومان وړ کوال نه دي تربیت کول مشکل او باقي د ماشومان لپاره وخت مقرر کړي چې هغه باشه چې کوم دې یعنی مدرسې ته ځي او استادان سره کینی او هغه ماشومان وړو کولې د تربیت شي چې زه مسلمان یم به هیڅ یو مسلمان ما ته دین لم یعنی زما ضرورت ته نو کوشش دا کوم په کور کې روزانه د اعمال د دعوت د اعمال اهتمام وي یعنی چې دعوت په کور کې شلیږي صرف تعلیم کافی نه دی او د کور کې نظام اوقات جوړ کړو زیات کوشش دا وکړو چې دنیا د کارو په ځای باندې اعمال ته ډېر نه ډېر وخت ورکړي شي په هر کور کې چې کوم محرمین دي مسئولات او ماشومان روزانه یو وخت مقرر کو او باندې کې تعلیم حلقه مشتصو په فضایل تعلیم حلقه لګو او طرفی په کې ورکړي شي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک کورونه ولا سادهګي رغبت پیدا شي یعنی کوشش دا وشي چې په خپل کور کې سادهګي سره د مشتصو د کور ژوند را جوړ شي او تعلیم د خپل کور کې د تعلیم نه پستا چې تعلیم ختم شي شپږو نمبرو مذاکره دی وي ویل ادې لپاره چې د مذکوراتو د دعوت ورکولو مثال زموږ د زنانو مثال د دعوت وشي اوس خپل نفرو باندې کوشش کوي خو دعوت ورکولو باندې خوله نشته دي مثال عدد نشته نه موږ تاسو خپل نه تعالی وایي نور سره خبرې کول په نفرو باندې مثال دی رسی تلاوت باندې مثال دی رسی ذکر باندې خلوړو ته دعوت ورکول الله دې کیږي الله دې ورته دعوت ورکول د کلمې ولا دعوت ورکول دې دعوت ورکول دا مساج نشته د پکور کې مشغول دي د دعوت د مزاج جوړېدل د لپاره چې موږ تاسو په خپل کور کې دا دعوت جوړ کړو
او دا رنګ روزانه چې کوم دی د ورځې چې موږ تاسو په کوم خپل کور کې دعوت ولامل کېږي د هغې لپاره شپې مالي فضان جوړول څنګه صحاب کرام د صاحب وایي زه په کور کې ناست وم قرآن شریف تلاوت یې کولو او زما په کور یو سپین رڼا راننوته وي زه داسې پودرېدم او ورته تلاوت یې بند کړو چې بند کړه رڼا واپس لاړه چې لږ ساعت تېر شو بیا مې شروع کړو چې بیا مې شروع کړو بیا رڼا راننوته وایي بیا ما بند کړو بیا لاړه رڼا وی صاحب د نبی صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوم ته کیسه وکړه نه هغه ویلې تا چې کوم قرآن تلاوت کولو د هغې تلاوت اورېدل دپاره دومره فرشتې ستا کور ته راکوزي شوې چې تا تلاوت بند کړو فرشتې ته نه واپس لاړې نو په کور کې د دغه فضا جوړول یعنې چې شپې مالې موږ تاسو الله پاک نه د غوښتلو فضا جوړه شي چې باید موجود پته وي چې زموږ تعلق خو د موږ تاسو د محنت سره تړلې شوې دی او په کور کې چې کوم د څنګه چې مشوره ویل مشورې لپاره وخت مو کړی کی او دا ذهن جوړ شي چې هر وخت د موږ تاسو د کور نه یو کس یا بیا د خپلې کور مشوره کوي چې یو نه یو کس یو لاړ شي به بل دي چې بل لاړ شي به بل دي او ورکوال کې د خپل ماشومان په دینی تربیت کول په خپل منځ کې او نور خلکو سره په خپل منځ کې لین دین د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې پابندي وي او هغه اسباب چې په هغې سره په کورنۍ کې نافرماني پیدا کېږي معصیت پیدا کېږي خاص ور سره نن یو غټه وبا چې کومه راغلي ده چې هغه د شیطانانو هم سخته دی نفس هم زیاته سخته ده او هغه هر چا سره په لاس کې وړي کې ونې ماشین دی دې چې کوم دی ټوله دنیا په تباهي کې وکړه هغه نومې مدرسې ته لاړو ډېرې مفتي صاحب هغه ویلې دې چې څومره نقصان زموږ بچي ته ورکولو زموږ زنانه او نارینه ته ورکولو دین یعنې یو شین دومره نقصان نه وکړل چې دې کیسه کوشش دا وکړو چې خاص وخت سره موږ تاسو چې د کار سره تړلي شوي یو چې دې ته روبوټ یو نسو تاسو او موږ چې کله قتل کوو ورته هېڅ ضرورت نشته په حال د دومره عمر چې زموږ په کورنۍ کې تېر دا شی چا سره وو نیچا سره هېڅ هم نه په وخت یې دوه کړه تېر نو په نن زمانه کې تقوا ده دا په پرېزګاری دا چې دې ماشین نه موږ تاسو ځان وساتو نو کولی پېنې نه چې هغه ماشین څه شی دی بلکې د الله په لری کې اوتونکو ته لوی نقصان دی دی د لاسه وشو ما خبره کوله زموږ په مدارسو کې اکثر ډېر لکان یاد کړو چې هغه لکان غریبانان چې کوم دی دیش دی وجه نه محرومه پاتې شول نو خپل طرف نه به کوشش کوو په کور کې خاص لو سره موږ چې کوم دی چې کله سړی او زنانه یا نارینه او زنانه دواړه په یو فکر کې یو شي بیا الله پاک هغې ته خامخا څه ناڅه لار جوړې دی هغه شي یو کور نه د ویستلو دپاره نو ټول به انشاءالله کوشش کوو کنه پخیر نو دا غټه غټه خبرې موږ تاسو مخې ته یو خو د اعمال دعوت د کور خبرې راغلې یو د هفتهواري تعلیم هلکې خبرې راغلې او دا چې موږ تاسو کوم مسؤلیت د جوماتونو کوم تیارېږي د درې ورځو دپاره که نه ځي نو د هغې دپاره لار دا ده چې دا به د مسجد یعنې په ذریعې سره جوړېږي د مسجد په ذریعې سره تعلیم حلقو کې چې کوم مسؤلیت د جوماتونو جوړ شي د هغې دپاره هر تعلیم حلقې کې ذمه دار څلور کسان شته دی څلو کسان د تاسو جوړ کړی وي نه هغې په دې کې د مسؤلیتو جوماتونو یعنې وسولۍ هغوی د هدایت ورکول او هغوی د ثبتول دا د هغه کسانو ذمه داري نو خپل حلقې چې کوم ذمه داري دي هغوی ته به تاسو خبر ورکوئ چېرې زموږ د مسؤلیتو سیروزي جوماتونه دوه دي یا درې دي هغه څومره چې وي هغه ټول به تاسو هغوی ته ورکوئ بیا هغه ځای نه چې کوم جومات جوړېږي هغه جومات دپاره بیا داسې ځای کې چې کوم هغوی خپل منځ کې لنډ یو کور وي هغه لنډ کور کې دا ټولې مسؤلیتونه جمع شي سړي به جمع شي او هغې ته پوره هدایت ورکول د مسؤلیتو پوره هدایت ورکول چې تاسو یو کار پسې روان یي تاسو محنت پسې روان یي یو خو د خپل ځان تربیت دی یو کوم ځای کې روان یي هغه ځای کوم کار کول دي هلته هم د کار فضا جوړول دي د مستقل هغوی ته یعنې هدایت ورکول پوره هدایتو ته بیانوي اکثر الحمدلله مسؤلیتو کې وختونه ملګرو لګېدلي دي چې چا مخنه نه کېدلی وي او بس یې وزلی وي نو خبر ده چې هدایت ورته هغه بیان کړي دا مسؤلیت چې الله په لرې کوزي خپل وخت به څنګه تېروي په کور کې به څنګه وخت تېروي او بیا هلته کې به کار څنګه کوي دا مستقل پوره مذاکره د هدایتو په شکل کې هغه جوماتونو سره وشي بیا چې کله جوماتونه واپس راشي نو هغوی د خپل خپل مسجد جومات ته د خپلې کارګزاري مخې ته کېږي او په کارګزارۍ کې به هغه چې کوم تاسو هر کې ته راغونډېږي خپل منځ کې راغونډېږي نو هغوی به خپل منځ کې دا کارګزاري بیا چې کوم دی نو واخلي
دام سورات جمعتونه چلاشی نو انده که یو خدانه چه پا هر کور که عمال دعوت بانی مهنتو که چه عمال دعوت پا هر کور که روانشی بل نوازه در دری روزه پارا جمعتونه روزی آچار چه مخی دری زر دری روزه لگه دلوی نو اگه پینزل سورزه دی پارا مستر تیار اول دی پینزل سورزه دی پارا ترتیب داره چه دامو پا خود سر بانی مخ سر بانی جمعتونه شمسته دی اگه بدایوی چه پینزل سورزه دی پارا کم مستورات تیار شی نا آقوی بخبل محارمین و بزرگی سرا نمونه ولی که چی پینزل سوزن دی پارا ایمون دردار کسان تیار دی آقا جمعات چکم جور شول بیت چکم حلکی زمدار کسان دی مشاری والا کسان دی آقوی به دیگه تفکوت کئی دیگه جمعات با تفکوت کئی او چه تفکوت او کی او تفکوت یعنی دی چکم دین او شلو نا آقا بیگو درین و پینزل سوزن دی پارا نا با ریویل تزید دارو تنیش داریم نا با ریویل که پینزل سوزن نگیری نبی نهایی دیپاره با خوی نظم جور کی یا به خورت لذی به خورت مستورات جمعاتی نبود لذی یا چی کم دیم کم زن که تاسو ترتیبی و ترتیب و تابع کرد لذن او به دی آغاز زن مستورات جمعاتی نبود زن سر دیپاره رایوین تزی رایوین تو برای راست بود است بین زن سر دیپاره نشود لی آن سر لیو تو ریت دیپاره برای راست نشود بلکه اگه دیپاره رایوین ما روی نظام جو کردی چه هر خار ولا غیر پر خپل تاریخونه مقرر کړی دي هر یو تاریخ پر دي ثلورم تاریخ باندې مسئولیت پیژل سه جمعتونه او دي چلی جمعتونه دا رایټ دي خودی تفقد په خپل مقام باندې خپل ذمہ داران باندې خپل تفقد کوي او تفقد په اړه چې کوم مخه تاسو ته په دغه کې ان راغلي راغلي مشورې ته کسان راغلي ایونت ته کسان راغلي دي اخی اصول مطابق هغه جمعتونه جوړول چې په اړه کې دوه کم از کم پیژل سه ځوالي کې دوه پیژل سه ځړي مستورات بھی تعلیم کا اولو والا پکی بھی جماعت سنبھال اولو والا بھی لخپل یعنی جماعت ہم تربیت کو لی بل بعد جالا کہ تلار شو تازو بعد کسان لارا ہوئی انتا کیا رو خلق ہم فکار بنے چھو لی اور قرون کی امانی دعوت سوئے دکھول لی بیدا ٹولا مطلعہ چھ مذاکری دا مولو تاثر بے انشاءاللہ تکیجی بے بے پرائیویٹ کم باقی دے جماعتونی چیزی ناغی ہدایت بیانی جی نمولو تا سخبر طرف نے کوشش بداوی جیو ہمو روزو زموږ پر ځان ټول نه اول د خدای رضا ده څه شی چې موږ وطن د الله راضي شي څوک راضي شي الله رضا مقصود دی مطلوب مقصود دی خدای رضا ده او دویم څه شی دی دویم چې کوم دی نو دې کار زه خپل کار کول نه پاره وزه زه کړې دې پاره روان یم زه کار زه کړې دې پاره روان یم زه هم چې کار زه کوم نو کار زه کېدل په نیت باندې الله راضي کېدل په جذبې سره او دې کار زه کېدل په نیت سره او چې چاته الله پاک سونه سمجھ ورکړي دي هغه په ذریعہ سره دا غاله کوم کې په خالیو کې هغه کار وچته ول دا د موږ په څو په خولو شي دا خبر دي دا د دې سلوي خو دې په اړه مت نه دي نو سلوي خو دې د پاره به هغه جمعه چې ما خري په ځل سره دې لګې دي وی نه هغه د سلوي خو دې د پاره زیند دې هغه ترتیب د جمعه جوړولو سره شه دي چې په حلقي کې څومره د چالې شالې د دې لپاره مسؤلیت دی هر شي چې مخکې پیځل سره چې لګې دلې وي سي روزي لګې دلې وي څړو د پر محرمې د لپاره دای چې هر درې مې شپس په دم مسؤلیت سره خپل سي روزه لګې راوین طرف نه ده ته شته خبره ده چې هر یو کس چې څلو مشتل ګولې دي نو هغه وو یعنی چې کوم نه څلو مشتل لګول نه پستا یعنی درې مې سي روزه خپل مسؤلیت سره لګې او چې درې سي روزه لګې یو پیځل سره په دې او چې کله پیځل سره په لاشي دا به سلویش تو رزی پارا بیتی کم دل زیبو او داری که چچا پیزن نسل دیولا گولی او سلوی پیز دیولا گولی او بید اغیر پس دو چی کم دل به هر ملکون تر تلیشی به هر ملکون سفر به مسئولات چی کم دل آقا یعنی دیو بیشتری پارا دی به هر ملکون دی مسئولات چی کم سفر به مرکون دیزی آقا دیو بیشتری جمعات دی دل اغیر دی پارا کوایی خون در بی چی یو خوب دی که چی کم دل چهره دا بولی بی پیزن سوی دلگی دلوی او پکار که کم از کم یعنی سلور سی روزی چه لگی دلی بی مستورات رکی دقا چه کم دینو بل نا کسان چه کم وسر رزی نها کسان دو سهر کسان وسر رزی دادا چه یو سی روزی با دل بولی دا غم نا بلکه سی روزی والا کسان نا مخشان خدا خبر که سلور بشت لگی دلی بی چه لگی لگی دلی بی دا سی کسی جمعات روزی زبی چه با هر تربیت اخپل جمعات هم کنی دیا محلی که کارم کنی نو کوم کسان چې موږ تاسو یې زو کوشش بدای کوم چې په دې سره دې کوم ځکه کسان چې د مجمع ته دې ته ځړ کسان مو سره کوشش کوي چې تیار وو او په دې سره دې کې چې کوم کسان دې له سره جوړ وي او په کسان دې ورته په خپل تعالی نه دی په ځان هم تر صدا چې دې چې موږ په خپل به بلې چې ما څه زه کوی ولا په کورنۍ کې چې موږ تاسو دې په ځای جوړ کو چې تعالی دې موږ تاسو په کور کې پورتو کې کیږي نو تم کار کې چې موږ پاکستان دې باندې لا کوم دې جمعه دې نه تکو دې چې دې په دې چې دې کنه
یعنی نن نشته لی په قبرونو کې پراته دي که د اور په سکورټو باندې ټولی شوي وو د نور دنیاوي نو د دې انسان د وجې نه اور په سکورټو باندې پروت دی او هغه اور سکورلټ یې د هغه د سرمنې په اوبو سره او په وینو سره مړې کېږي او دې وخت کې چې اهد نه اهد نه الله خو یو دی الله خو یو دی هغه سره هېڅوک شریک نشته دی پری خودونو نن خو وړې وړې خبرې مو مخې ته راشي او په خپلې مرضۍ سره پرېږدو هغې د اور په سکولټو باندې اچولی شي او وایي نه اسلام نشم پرېښودلی نشم پرېښودلی بلال تنو حکایت شو مرزه نه تاسو مخې ته راغلی ټوله شپه وویلې چې موږ ته کولی شو او د وریجې په ګرمو شګو باندې اچولی شي او په ګرمو شګو باندې غټ غټ کړنې ورته په سینه ویل کېږي چې دا خونه ورته ویل شي ګرمل یعنې تودوالی ورته ویل شي هغه بیا هم څه چغې وایي اهد نه اهد زړه کې ننوتی وو الله نه کېږي د الله نه غیر نه کېږي دا په زړه کې ننوتی وه ځکه یهودي داسې اوازونه نو اوس د دې دپاره کې خیر انشاءالله څنګه چې ما مخکې یاد کړی وو یو خو نیت کول چې زه د حضور صلی الله علیه وسلم امتي یم نو ټیټه خبره راغله انشاءالله قسم ورپورې دا کار کوو ستاسو خپل سوچ تاسو خپل تر مرګه پورې کار کوو مرګه پورې نیت یې پاره دی موږ ته تقاضې مشران ښیي چې په دغه تقاضو